سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني عملا، رب زدني عملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. سورة بقرة آیات یوسل درې پنځوستم نلسم رکو د سپارې درېم رکو. بابو د دویمې حصے دویم باب. په دغه حصہ کې د یو چې اتم نمبر اعتراض او هغه جواب وشو. اعتراض داو چې ته خو د انبیاء د قبله خلاف کې دا ستاده طریقہ چې مخانه کعبه ته اړول د بیت المقدس په ځای باندې دا تخنه کې دای په تفصیل سره جواب وشو چې قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. جهت مشرق او جهت مغرب بلکې جهات کلها ټول د الله دی. کمی غاړه ته الله غواړي نو هغه طرف ته به مخکو. بیا داغه نرستو دویم اعتراض ان الصفا والمروه من شعائر الله دغه ځکه بیانې ورن ولكل وجهه هو موليها فاستبقوا الخيرات. د هر چا یو طریقه ده، د هر چا یو قانون او دستور دی، د هر چا د پاره د مخ د اړېدو یو طرف ته. الله وی تاسو پاغي طرفونو کې پکار د نیکو کې جلتیو کې او سبقتو کې. وسیا ایو الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة. دی آیات کې ان التلقین بالصبر فی القرآن، تلقین بالصبر طرف ته اشاره ده. تلقینات دي د صبر په باره کې او د مانځه په باره کې. او قرآن مجید کې او یا پیره دا خبره بیان شوه ده چې تاسو صبر وکړئ، تاسو صبر وکړئ. او زمون شیوخ رحم الله فرمای چې بلکې د لسکم وسلو پیرونه زیات کم نه نو تلقینات اغا د صبر په باره کې بیان شوی دي. په دې آیات کې الله وی یا ایها الذین آمنوا استعینوا، اے ایمان والو امداد وغواړئ تاسو بالصبر والصلاة، په صبر کولو او په مانځه کولو سره. امداد به چانه غواړي؟ د الله نه. د امداد د غوښتو لار کومه ده؟ صبر دی. وسو صبر چې دی نو هغه په دین کې څنګه دی؟ وی الصبر والثبات علی احکام الكتاب والسنه. صبر هغه د په دین کې چې د دین او د شریعت په احکامات باندې ثابت قدمی اختیار کړي، لکه پاتې شي. د دې خبره ټول مسلمانان واقف دي او خبر دي چې تهجد خامل له فرض قرض دے ادا کوله ضروری ده، نفلونه خکار دے، دا الله رحمت په متوجی کیږي انسان ته د ثواب د زیاتېدو یو سبب او ذریعہ ده.
اوس پاغي کې مداومت پکار دی، لکه حدیث کې راځي چې په اعمالو کې غوړ عمل داده ما کلا ودل چې کم یو میشي. اوس کې سړی نن په پاسي هغه د شپې 50 رکعات تهجد وکي، بیا په بل ورځ باندې ورپسې او شپې ته وکي، په بل ورځ باندې بیا 10 رکعات کی، او بیا په بل شپه باندې اړو پانسي اس په دې نشتا تاسو ورته ثواب ملاو شو. خو خوندا کی چې د دین په کار کې ثابت قدمی ته اختیار کی. قرآن بار بار د دې خبره طرف ته دعوت ورکی، استعینوا بالصبر اے الصبات علی احکام الكتاب والسنه، امداد غواړي تاسو په صبر سره، او صبر دادی چې د دین او د شریعت په احکاماتو باندې په سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې کلک پاتې شي. ذنون المصری رحمه الله فرمای وی الصبر هو الاستعانه بالله تعالی، وی دا صبر نه دی، وی دا ځان له بذات خود د الله نه امداد طلب کول. صبر چې او سړی کې نو مطلب د دې دا چې الله مال پکار د دې نه کې یاد دې بدن په من کې دو کې توفیق را نصیب کې. او د دې لس درجې دي د صبر. قرآن کې داغه بیان شوی دی کله الله فرمایي ان الله مع الصابرین، الله دې سره د صبر نا کو. نو کله قرآن کې وبشر الصابرین، زیره د جنت په دې دنیا کې ورکه صبر نا کو تا. نو کله قرآن وی علیهم صلوات من ربهم، دا چا چې صبر کړي پای باندې د الله د طرف نه شاباسي دي، شاباسي دا صبر وکړو. او سلورم دا چې چا صبر کړي دي پای باندې رحمت ته، او چې چا صبر کړي داږي هغه خلق په هدایت باندې دي. نو کله قرآن وایي والله يحب الصابرین، الله ور سره مینه کې صبرناک. اوس طالبہ دا صبر چې دی نو دا په دوه قسمه باندې دی، یو صبر عن المعصیت، او دویم چې دی نو صبر علی الطاعات، یو صبر د ګناه نه دی او یو صبر په نیکو باندې دی. ګناهونه دین داغه نه صبر کول دا به مسلمان کی کنه. اوس د مسلمان نه چې کم غیر دی، غیر مسلمه خلق، نو هغه صبر نه پیژني، هغه ګناه او په ثواب کارونو کې تمیز نشي کولای. بس داغه مثال خود سارو دی، لکه زمیدار چې ساروی پری دی اورټ تلیږي او خلیت ولا کوری وانه چی ابلونی ورته وانه چی بل څه نور سره سکولیږي او شي. نو که په لار کې ارده کې خلو والا دار چا په فصل کې خلو والا په هر طریقه باندې وګرځیدو. نو تک کرانګي غیر د مسلمانان نه چي دی، نو دا غم دغه شانتي مثال لیکم دی کې خلو والا څنګه خلو والا هغه ته د غلط او د ټیک تمیز نشته. اوس مسلمان دی ناغه ته عملونه اچولې دی، محار ورته اچولې دی، کوری ورته اچولې دی. مسلمانه ځان پوهه کا فلا رضی پردو ته مګورا، فلا رضی په پردو پستونو باندې خپې مکدا پچم گاون کې د زمکه ده. نو هغه چې کوم نن تراشما با چې کوم دن اغستا ده په پردو حقونو باندې چې کوم نن ډاکې او قبضه ما چوا. نو د ګنا نه صبر. دویم پتابدارو باندې صبر، منس کوا، روزه نیسا، زکات ور کوا، ګران کار دی او بس په دې باندې بس صبر کینو. نه فیضا صبر عن المعصیت و صبر علی طاعت الله، چې کله انسان د ګنا نه صبر وکي او په تابعداري د الله باندې صبر وکړو، نو هغه اورثه الرضا بالقضاء، هغه ته په میراث کې پاتې شي د الله په فیصلو باندې رضا کیږي. چې چا کې دا خوبي پیدا شو کنه، ناغه کې به کوم الله بوله سور کې په انعام کې هغه له ودا ور کې چې الرضا بالقضاء، فیصله په فیصله د الله باندې رضا کیدل. او قران سوي استعینوا بالصبر والصلاه، امداد غواړي په صبر کولو او په ماند کولو سره. نو بالصبر علی عدوکم علی جهاد عدوکم، صبر وکي تاسو په جهاد کولو باندې د دشمنانو د تاسو سره. نو صبر وکي تاسو عن المعاصی د ګنانا، نو صبر وکي تاسو علی مکاره تدرکون مرضات، تاسو چې کوم نه نو صبر وکي
پنی کو باندې صبر وکې د بدو نه په منه کېدو باندې صبر وکې نو چې کله تاسو صبر وکړو نو تاسو چې کوم دینو تو درې کو نه مرضاتی زما رضا به تاسو ته ملاوي شي الله دې خپل رضا راکړي نه استعینوا بالصبر والصلاه امداد غواړي په صبر کولو په مانځ کولو سره ان الله مع الصابرین یقینا الله د صبر نا کو سره دی الله امداد د الله قدرت هغه د صبر نا کو سره دی ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات و د دې آیات د مخ کې سره ربط مخ کې صبر کوا نو وس په دې آیات کې وی ګور کله کله با میدان د جهاد ته تلې جنگيږي با د جنگ مقصد د الله د دین کلمه هغه چتول دي خوشوي نو ستاسو بشوق او ارزو به دای چې زه واپس راشم وفات پښې د الله په لار کې مړکېږي با یادا سی وایا بعض خلک وی ما به د دین مسله بیان کړو ډیر خوان پکې دي خو زه یریګم اسنه چې مړ نشم څوک مې اون وجني څوک راته کیننی ډزرانو نه باسي واړه واړه ماشومان دي داغي سره بسکوما کور والدی هغه سره بسکوم نو قران سوي استاد امرګ عبس نه دی استاد امرګ د پیدې دی تمړنه ژوندې الله بدل ډیر صدر کی تمړنه الله بستا تنظیمو کی کننو نو قران وايي ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله موای تاسو هغه چاله را چې وجل شوی دی په لار د الله کې امواتن عاملو عبس مړو د امواتن کې ما خپل لفظي معنی چې تاسو کې نو داسې معنی راځي امواتن مړو خو ما ورسره یو ټکی و دی عاملو یا داسې وای چې عبس مړو نو چې دا عام یا عبس ته ورسره ورننه باسو کنه نو ستا ډیر په ذهن کې اشکالات دی هغه به حل شي ګورا کو چرې دک لفظ پکې ز په معنی کې نه داخلوم بیا د الفاظ معنی دا سراجي موای تاسو لمن اغا چاہتا یقتلوا فی سبیل الله اموات چې وجل شوی دی په لار د الله کې مړو مطلب دا آیات بیا دا چې کوم د الله په لار کې مړ شوی دی هغه مړ نه دی ژوند دي مړ نه دی بلکې هغه ژوند دي قران مې بل احیاء ولکن لا تشعرون ژوند دي خو لیکن تاسو ته شعور نشته دی تاسو په نه پوي نو پدې کې دوه ډلې جوړ شي یو ډله هغه ده چې هغه وایي وی دا چې د چا نه سا اوزي نه هغه مړ شي وس هغه سا وتلې کو دی چې د چا نه سا وتلې دی هغه نبی دی ولی دی په میدان د جهاد کې دی او یا هغه په کور کې کټ بستر کې دی ګناهګار دی او کنه بے ګناه دی نیک عمل دی او کو بد عمل دی او چې نسا وتل دی نو دی مړ دی چې ساته نو وتل دی څه دی مړ دی به مډل دا اغي وای ټیک تا مړ دی ساته وتل دی مړ دی خو لیکن دا کم چې په لار د الله کې وفات شي دا مړ نه دي دا ژوند دي او قران هم وای چې کم په لار د الله کې وفات دي نو دا مړ نه دي وفات دي خو دا مړ نه دي ژوند دي و ذهن کې یو اشکال پیدا شي دلهم داسې اوشتا چې هغه چې مړ نه دي ژوند دي قران وی مړ نه دي ژوند دي او قران دا ویل دي چې د الله پیغمبر انک میت و انهم میتون تابم وفات کو ما دا خلق په وفات کو نو قران وی مړ دي او یو دې کې مړ دي په بل دې کې مړ نه نو زم کې یو اشکال پیدا شي یا الله کما منم وفات شي ورته ويم او کو نه نو چې دا کم چې وفات نه دي نو دا ای خبره ده چې وفات دي نه اغه تا نعمتونه چې ملاويږي نو دا هغه خوندونه ورته مخصوصي دي ورسره چې کم دین کو هغه ته عذاب ملاويږي نو دا هغه سزا ورته ملاويږي دغه عقیده دا اجتماعي عقیده ده د موافقین او د مخالفین د ټول عقیده ده خو دغه لذت حاصلول په جنت کې یا چې کم دین جهنميان د جهنم هغه سزا هغه درد مخصوصي دا په کم ځای کې ده
نو دغه دی کې اختلاف دا چې مړه دي نو د دنیا په اعتبار سره مړه دي، ژوندي دي نو په دویم جهان کې ژوندي دي چې هغې ته د برزخ زندگی وایي. و چې دا کمې وي چې ژوندي دي نو هغوی په دې قبر کې ژوندي دي، داسې ژوندي دي لکه چې څنګه ذات او ژوندي یو، ان تر دې چې د بعضو پکې عقیده دا ده چې نبي علیه السلام ته خپلې بیبیان هم پیش کېږي، هغه ته خپل ضرورت هم پوره کړي، خوراک داسې کې لکه چې څنګه ذات و. اوس په دغه خبره باندې هغې سره دلیل، یو دلیل هغې سره دا دی چې ګوره کلیب بدر والا صحابه چې کوم جنگ وشو، کافران ووجلی شو، نبی علیه السلام قبر ته چې کوم دی نو کافران وغورځول، لاندې یو کوی ته وغورځول، نو چې ویې غورځولو نو نبی علیه السلام ورته ویل تاسو ته ستاسو د عمل هغه نتیجه هغه سزا میلاو شوه، هغې ته خطاب وکړه قبر کې چې کوم مړي پراتو صحابو کې ورته یو صحابي ای د الله پیغمبر دی اوري، نبی علیه السلام ورته وفرمایل دی داسې اوري لکه زما او ستا نه ښه اوري، زه ته به په اورېدو کې خو لیکن دی زما ستا نه زیات ښه اوري. دویمه ده چې هغې سره یو بل دلیل دی، دلیل دا دی چې نبی علیه السلام فرمایي دا تاسو چې کله د مقبرې نه راوځئ مړی مو دفن کړو دا مړی ستاسو د خپو کشارې اوري، دغه دلایل دي. نور ورسره هم داسې بعضې آثار د صحابو بعضې چې کوم دی نو خبرې ورسره شته، خو بیا هم هغه قول او د هغې دا دعوه دا د قرآن په مقابله کې راځي. قرآن په مقابله کې په دې لحاظ سره راځي چې قرآن الله پیغمبر ته ویل چې انک میت و انهم میتون، الله پیغمبره تا به مونږ وفات کو، دا خلق په وفات کی، نو څه مطلب دی چې څومره سالرونکي دي کل من علیها فان، چې څوک دي څنګه هم دي، نیکان دي کو بدان دي، ښکلي دي کو بدرنګ دي، دنګ دي کو چت دي، بادشاهان دي کو ګداګان دي، هغې ټول به وفات کیږي، کل من علیها فان، ټول به فنا کیږي. نو فانی کیږي هغه څوک چې د هغه نه انقباض د روح وشي، سات نه قبضه کړی شي، سات نه ووځي، نو هغه وفات شي. او د هغه په وفات کېدو باندې علامتونه اوس وګوره چې څوک وفات شي نو کو واده کړي نو ښځه کونډه شي، ښځې ته وله خلک وایي 4 میاشتې او 4 ورځې 10 ورځې، دا اوس په خاوند باندې څوک منع وکړه. ماشومانو ته یتیمانان ویل کېږي، د هغې مال هغې ته بیا میراث ویل کېږي، هلته میراث تقسیمیږي بین الورثه د ورثاو ترمنځ، ولې ځکه چې دی مړ دی، ساتې نه وتلی دی، دنیا سره هېڅ قسم نسبت پاتې نه دی. اوس د هغه دپاره یوه زندګي ده چې د دې زندګۍ نه په څو چنده غوره ده، د آخرت د زندګۍ نه کمه زندګي ده، هغې ته د برزخ زندګي وایي، هغې ته د برزخ زندگی وایي چې د هغې تعلق د روح او د بدن، خو روح هغه اعلی علیین کې ده چې نیک دی، او روح د بد انسان چې ګناهګار دی هغه لاندې په سجین کې دی. د سجین والا روح ته سزا ملاویږي، د اعلی علیین والا ته راحتونه ملاویږي، لکه حدیث کې چې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی د جنتیانو دا روح نه دی، وی دا په د شنو مرغو په ججورو کې او هغه د عرش سره چې کوم پیوستو پرنجي دي په هغې پرنجو کې سحر ته نه راوځي د جنت په باغچو باندې ګرځي خوندونه اخلي، ماښام واپس ځي هغې ته. دا د چا د اعلی علیین والا چې کوم روح دی. اوس هغه روح ته چې کوم لذت او کوم خوند ملاویږي لاندې په قبر کې چې کوم موجود دی د هغې هغه احساسات دی وجود ته هم ملاویږي، او دی پله چې کوم ګناهګار دی په سجین کې روح دی، لکه مثال د فرعون روح. قرآن څه وي النارو یعرضون علیها عدوا وعشیا، اور چې دی نو سبایي ټیم کې او بېګایي ټیم کې هغه څه کېږي په دې باندې پیشګوري کېږي. اوس په ظاهر کې د فرعون وجود چې نه په قاهره کې پروت دی،
هغه له الله سزا ورکي هغه باندې نه د ور لمبخ کاری نه په د مار ټکو نه په د لړم هغه ټکو نه ښکاری مونږ ته په نظر باندې نه راځي د قاهره په عجایبګر کې اچا دانه دی ویلې چې مونږ په فرعون باندې لمبلې درې دو وس کم دې کې دا لمبا دا په سجین کې ورته ملاويږي و د اک سجین هغه سزا چې روح ته ملاويږي د هغه احساس د بدن ټوم کیږي د عقیده دا د اهل سنت والجماعت والا عقیده ده دا د علماء حق عقیده ده او په دې باندې ایمان ساتل مسلم دي دا به تسلیمه نو قران سوای قران وای ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات موایتاسو لمن آچاتا یقتلوا في سبيل الله اموات چې وجل شي وي په لار د الله کې امواتنا بسمړو د مرګ ابس نه ده عالمان وی کنه چې چا وجود ورکو وینه قربان کړلا ټیک شو انقلاب برازي د شهدا په وینه کې انقلاب دی هندستان او پاکستان چې لا یو او د مسلمانانو مشاورتونه شروع شو چې دا پاکستان ته جدا کو ځان له مسلمانانو هغه دي ځان لې هندستان والے دي ځان لې دا تحریک د علماو دا د ډیر لوی د فائدہ خوندانو د خلکو تحریک وو دا د پدشتا چې د پاکستان په جوړولو کې څومره لوی قرباني ورکړې شوې ده مکمل یو ریل ګاډي خلک هغه کرش کړی شوی سکانو به کرش کو مسلمانان وجل شوی دي ګاډي تلې ده په علاقه باندې تیروته ده او چې کبار سټیشن ته رسیدنه پای کوم یو ژوند دی نه دی دا غي د ویني انقلاب سو انقلاب داو چې تعالی الله پاک پاکستان درکو تعالی داس یو ملک یو سرزمین درکو چې ته هغه کې خود مختار اسلامی قانون پکې وچره دا خو زمون بدقسمتی ده دا خو زمونږه کردار او گفتار غلط ته چې زمون په ایوان کې تا آئین قرآنی نه چلیږي نظام د قرآن نه چلیږي دا خو زمون غلطی ده کني ابتدا د دې کم نه نشه پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله لا اله الا الله د لارډ میکال قانون خو نو د لا اله الا الله مطلب خدا نه چې ته يهوديان تسلیم کا د لا اله الا الله مطلب خدا نه چې ته کم نه نصرانيان او د غیر مسلمان تسلیم کا او دای قانون ته من خدا ولی وشو داسې دا زکه داسې وشو چې وجود کې انقلابی قران نو د قران انقلاب په وجود کې نو د قران انقلاب دا په سیاست کې نو نو سیاسيان اولګیدل د لا اله الا الله په نوم چې کم جوړ ملکو هغه د خپل سیاست د لاندې راوست چې کم دی کې د دې مفاد په قران کې نه دی قران مهمه او چې کم دی کې د دې مفاد په لارډ میکاله قانون کې نه دی لارډ میکاله قانون قران بیا دی پچا کی وای دی چې دم په عدالتونو کې نظام شرعي دی دم په دفاترو کې نظام شرعي دی او بره چې کم دی کتاب یادای شکل ورکړي اس پکې نشته دی خالی دی اس پکې نشته نو الله سوي انقلاب غواړي د وینې قرباني ورکا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات موایتاسو په بار دا چا کې چوجل شي وي بلار د الله کې ابس مړو بل احیاء بلکې ژوند دي تذکری ژوند دي پوښ کنه چا قرباني ورکړی دا داغي تذکری ژوند دي بل داغي تحریک ژوند دي داغي تذکری باقی دي بل احیاء ولکن لا تشعرون لیکن تاسو نه پوهیږئ په ژوند داغي باندې اته معنی تکم بل احیاء ژوند دي او په ژوند د برزخ کې واستوي چې دا په کلا کم یو ژوندۍ ده د قران ولکن لا تشعرون تاسو په نه پوهیږئ په داغه تعلق د الله سره ده لکه حدیث کې چرادي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وی القبر روضه من رياض الجنه او حفره من حفر النيران دا قبر چې دی دا د جنت د باغچونو یو باغچه ده یا دا د جهنم د کندونو یو کند ده وسوال پیدا شي مخ جو کنو نو کډای نمنګ ته پاغه کې د جنت چې کم نه سونی ښکار شوی دی نه پکې سمې وې ښکار شوی دی نمنګ ته پاغه کې د جنت سره سروت کو سور ښکار شوی او حدیث کې الله پیغمبر فرمای روضه من رياض الجنه دا د جنت د باغچونو یو باغچه ده دا قبر نه یادي دا قبر دروازه د برزخ د زندګي نو هغه د برزخ هغه قبر را یادي چې روضه من رياض الجنه او حفره من حفر النيران
یا په فضائل عمل کې یو حدیث دی، حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله نیک عمل انسان وفات شي او دی په قبر کې سملول شي، دا قبر ورته په انسانانو کې د ټول محبوب ماته تخکارېدل او د جنت د نعمتونو نورته یو کړکۍ هم کولو شي او دا رنګ چې کمنه میوه داغه خوشبوئی نه دا ورته متوجي شي او دا قبر ورته دومره کولاو شي چې تر کوم ځای پورې د نظر لګي. مو چې قبر وکنه بس دغه چې سوره کنه سه هغه مرخکاری نو دا نه چرته سیوا نه و دا کوم کې سیوا کیږي دا د برزخ په زندګۍ کې چې کمنه دا قبر وګد دی غټ دی نعمتونه پکې دي یا چې کمنه حفر من حفر النيران دا د جهنم د کندونو یو کند ده کنده کې سروټ کی دي موږ ته خنخ کاری نو دا د هغه قبر د پاره یو دروازه ده چې اکه دروازه موږ او کنه استل خپل مړیم پکې کېږو هغه سره مو د هغه عمل بند کو نیکی دا یا بدی دا د اکه نیکه د باندې کو نیک ده نو خسلی کو بد ده د هغه بد سزاګان دا ورتال د کې ملاوي. کله کله الله پاک د نیک انسان اغنیکی او بیا پاغه باندې سله عارضی نه کې دائمی سله عارضی نه کې دائمی کله کله الله پاک او په قبر باندې ښکار کوي لکه مثال د بعد نیکانو خلکو د قبر نه بیر روانېدل یا د بعد نیکانو د خلکو په قبر کې د نخوره کې کندنو رڼا مخصوصېدل د الله ما او تا تخی دا با دا سینې چې کني د ارچا د پاره وي دا د ارچا د پاره نه دا کله کله الله پاک دی او علاقه ته به طور عبرت اوخي دا نیکو د دغه انجام اخو عند الله ډیر لوی دی او تاسو هم دا غي سره اثر وګورئ یا یو بد سړی وي نو به طور عبره الله پاک کله کله د کلی خلکو ته اوخي د علاقه خلکو ته اوخي خوشي په قبر باندې لړمانان ګرځي ماران ګرځي یا دا په قبر کې او مار وروزي یا چې کوم دغه قبر وجود داغه چې د قبر نه پریدي ځانته الله دې داسې حالت په موږ پتا سره راوړي الله دې زموږ دانه کې خپل دربار کې قبول او منظور نه الله وی بل احیاء ولکن لا تشعرون بلکې ژوند دي تاسو په نه پويږئ ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وستاره به دې نه یو بل مسله شروع کیږي هغه صدا الله وی دا امتحان در باندې راولم د دې لپاره لنمیز المطیع من غیری چې تابعدار تنه او باسو د دې غیر تابعدارونه بعضی باغ چې به تابعداري کی بعضی باندې کی الله جدا جدا کومه و چې کم نیک انسان دی هغه په دې باندې صبر کی غم بکی برداشت بکی او چې کم بد دی نو هغه واویلی کی فریاد بکی د حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وليس منا من ضرب الحدود وشق الجيوب ودعا بدعوه الجاهليه نه د هغه انسان زما د امتیانو نه د زما ملګری چې هغه په غم کې گریبان شي مخډبي د زمانه جاهلیت غوندي ناروا الفاظ خپلین او باسي نو دا څوک ته دا به صبر خلق دي نو الله مطیعين ته جدا کی ګور ورته الله فرمایي ولا نبلونکم بشیء من الخوف خامخا زبا امتحانو کم پتا سو باندې بشیء من الخوف پس شسرا د يرنا والجو د لوګینا ونقص من الاموال اب کموال د مالونو سره والانفس والثمرات او په کموال د نفسونو او د میوجات سره سو امتحانات بیان شو ځان په پوهیږه یو خوف ته دیم لوګا ده دریم کموال د مال له سلورم کموال د نفسونو ده پنځم چې ده نه کموال د میوجات ده اوس پنځه انعامات دي و انسان پتا باندې به هم په ژوندۍ کې په مختلفو طریقو سره دا غوندي امتحانات پر راځي کله به کم نه نو سوي دشمن به جوړيږي دشمن د دین او د اسلام هغه سره به مقابله کې نو کله کله به داسې چې دشمن به نه او چې څومره دیندار نه دومره زیات پوږي پوښوي ستا شوق پکېږي چې ما کور ته میان وړي ما کباب خوړې ما د ترسکون چرګ دی خوړلې هغه په حرامو کې ډیر دي په حلالو کې سړی حلاليږي نو وګي به تنده به در باندې تیریږي بل اور او لوګ او تنده دا ولې په ځان مان تیرې حلال شتنه حرام خرمنه بیا دا غینه پس مال نشته اولاد چې کم نه غواړي
تعلیم په کول غواړي مدرسې ته بوتل غواړي کپڑے جامې ولا اغستل غواړي په حلالو کې جشته په حرامو کې ډیر دي مال کم دی او په دې باندې دې صبر کی یا چې کم نه د انسان د هغه په ژوندۍ کې داغه پلار وفات شي مور وفات شي زوی وفات شي لور وفات شي خزه وفات شي نفسونه په کمیږي راک نو دا یو امتحان دی ډېر لوی صدمه ډېر لوی درد دی کله کله داسې وشي چې فصل یې کرلی هغې باندې چې کوم دی نو مرض ولګي یا به چې کوم دی نو ګلې وورېږي یا په یو بل آفت راشي سماوي وي یا په آفت ارضي وي راشي کم شي اوس دې په دې ټولو باندې صبر کی او دا وایي الا ان لله ما اخذ وله ما اعطى الله چې سونه دا الله را کړو چې سواغست شندارانه الله واغستره پیغمبر خپل لور ته سویلو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم سویلو ای بچي صبر پکوا ول تحتسب د ثواب تم په ساته الله په دې اجر درکړي نو الله ولا نبلونکم بشیء من الخوف خامخاص امتحان به کوم پتا سبان دي پس شي سرا من الخوف د يرنا والجوع او د لوګینا ونقص من الاموال والانفس اپ کموال د مالونو د نفسونو سره والثمرات اپ میوجات سره حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کنا دا انسان دا بچی نه دی دام د انسان چې کوم نه د زړه میوه ده لکه حدیث کې راځي د الله پیغمبر فرمایي وکړه چې د انسان ماشومان بچیان وفات شي بچی ته وفات شي او ملائک هغه روح ووسی نو الله سره د علم د خپل ملائکو نه تاسو کی وی کابستم ثمرات فؤاد عبدي تا زما د بندو د زړه میوه قبضه کړله نو یا الله ستا حکم مونږ ته نثار وړم بخا ماذا يقول العبد زما د بندا غټیم کې سوي فاسترجع بي الله ستا بند انا لله وانا الیه راجعون وی نور سوي وی الله په دې باندې شکر وباسه په دې باندې شکر وباسه چې یا الله دا خیر د خود دین دې بدلې خوشي او حمد پکو الله ستا صفاتونه بیانون نو الله د ملائکه توای بی ابنو له بیتن فی الجنه دینه کې انسان لا په جنت کې یو کور جوړ کې اكتب علی او باغی باندې لیکل اوکې بیت الحمد دا د حمدونو کور دی دا چاته ملاو شو دا هغه چاته چې په غم باندې زغم کړی دی یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی چې دا چا دو ماشومان یا درې ماشومان په یو روایت کې دریم دي درې ماشومان هغه وفات شو مور او پلار باغی باندې صبر وکړو محتسبا د ثواب په نیت باندې وی د هغه د پاره وجبت له الجنه جنت ول واجب شي ایوب روایت کې راځي نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي چې چا د دو جنکو تربیت وکړو چا د دو جنکو تربیت وکړو معنا لورانه پیداش دوا درې سالور ارسمره چی او دیوله په خشان سره تربیت وکړو لوی کړي او قابل او جوګه د واده شوي وره کړلې خوشي نو دا اک انسان باندې الله پاک جهنم حرام کړو څومره مهندې دي چې الله پاک پاغي باندې جهنم حرام کړی د څه د وجه نه د خپل اولاد د تربیت په وجه چې ښه تربیت ورکو په خدای کې چې کندن داږي ولا رښتیا وکړي نه الله فرمایي وبشر الصابرین زیر ورکه صبر کوونکو خلکو ته چې په دې مصائب باندې صبر کی نو په دنیا کې زیر ده او چې څوک صبر نه کی دا الله پیغمبر لیس مننا ازمان نه ده نو چا په غم باندې غم نه کی صبر وکړي صبرناک څوک دي الذين اذا اصابتهم مصیبه صبرناک کسان دي کله چور سیږي دي ته مصیبت نو قالوا نوایدي انا لله وانا الیه راجعون یقینا مونږه د الله یو امون بعد الله ته واپس کیږو صبرناک خلق ته جس ایته مصیبت ورسېدو یعنی کل ما یعلم القلب والبدن چاغي باندې وجود ادر دیږي پای باندې زړه ادر دیږي او د پاغه دوران کې انا لله وانا الیه راجعون مونږ د الله یو الله ته واپس کیږو تدک خلق صبرناک ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی اذن قطع شسع احدكم فليسترجع فانه المصاب نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې د چا سا ودرېدو معنا وفات شو
نو چې کم ژوندیو نه هغې دې پې فلیسترجع انا لله و انا الیه راجعون دی وي ځکه چې فانه مصاب ایت یو مصیبت ورسېدو قرآن چې مصیبت ورته دا ډېر لوی امتحان دی که نه یو بل حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي جابر رضی الله تعالی عنہ روایت را نقل کړی دی وی یود اهل العافیه یوم القیامت حين یوتا الثواب اهل البلاء لو ان جلودهم كانت قرزت في الدنيا بمقاريض رواه الترمذي وی الله چې کله د قیامت پر ورځ باندې مصیبت زدو خلق له اجر او ثواب ورکی کنه مصیبت زدو له الله سور کی اجر او ثواب ورکی او باغی باندې غم راغلو په دنیا کې او دې په صبر کړو کنه او الله په له اجر او ثواب ورکی نو دا به دومره زیات ثوابي دومره قیمتي ثواب به چې دا جنتی به وی کاش ارمان چې زما سرمن وی دبلا غټه كانت قرزت في الدنيا بمقاريض ارمان چې زما سرمن وي او په ما باندې د الله د طرف نه امتحان دومره وي چې په هغه امتحاناتو کې زما سرمن کټ کړی شوی معنی د دین د پاره زما د دین د پاره سرمن کټ شوی زما په ژوندانه باندې زمانه سرمن د لړ کړی شوی نه هغه بخوي نن براته اجر او ثواب ډیر ملاو شوی بیا به دا ارمان یو بل حدیث کې راځي ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی بيد الله پیغمبر فرمایلو ما یصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا اذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها الا كفر الله بها من خطايا متفق علیہ روایت بخاری و مسلم دتوار نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ما یصيب المسلم نرسی کی مسلمان تا من نصب ولا وصب نس ستړیواله نس تکلیف سے بیماری نو سغم او نس خفقان نس نور مصیبت حتی شوکتا یشاکوا ان تر دې چې د مسلمان په خپو کې ازګي قدرم چې مات شي یو ازګي قدرم مات شو او دې پاغه باندې سو کی صبر وکي الا کفر الله بها من خطاياه مگر دا چې معاف کوي الله پاک په دغه تکالیف باندې د ګناهونو ددنه د غلطو ددنه الله په ورته معافي ورته کی یو بل روایت کرا دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی بما من مصیبت یصيب العبد ندی یو مصیبت چې رسیږي بندتا ندی یو مصیبت چې رسیږي بندتا او دتا مصیبت اور رسیدو بیا دی انا لله و انا الیه راجعون اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منها الا اجره الله فی مصیبتی واخلف له خیرا منها رواه مسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی پابندگانو کې چې کم بنده ته تکلیف ورسېدو او دی وی انا لله و انا الیه راجعون بیا ور پسې داسې وی چې اللهم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا الله د مصیبتونو نه بچ کې او خیر راته راکړي نو الله پاک نور کې ددتا مگر اجر دده په مصیبت دده کې دا کم مصیبت چې دته رسیدلې ده داغه ورته اجر ورکړي او د دې لپاره د هغه نرستو الله پاک هغه خیرونه ول ورکړي یو بل روایت کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان العبد اذا سبقت له من الله درجه لم يبلغها بعمل ابتلاه الله في جسده او في ماله او في ولده ثم صبره على ذلك حتى يبلغ المنزله التي سبقت له من الله طالب وره ډیر عجیب خبره ده د الله د پیغمبر حدیث مبارک دی دا الله پیغمبر فرمایي کنا و ان العبد اذا سبقت له من الله درجه بنده کله چې مخکنا مقرر کړی شي د دې لپاره د الله طرف نه یو مرتبه یو منزلت الله د خپل بنده لپاره مقرر کړی دله وزد غټ عہده غټه مرتبه ورکوم ولم يبلغها بعمله دی هغه عہده ته دی هغه مرتبه ته په عمل باندې نشي رسیدي کو ارسمره فرضونه کی کو ارسمره تهجد لپاسي کو ارسمره خیر خیرات ورکی دی هغه ته نشي رسیدي په مقابله د سکه ابتلاه الله فی جسدی او فی مالی مگر دا چې په د باندې امتحانو کې الله پاک د وجود دنه نا جوړه کی یا چې کم نه د مال طرف نه په د باندې امتحان راولي مال ورته کم کی او فی ولده د اولاد طرف نه په د باندې سازمه راشي ثم صبره علی ذلک
او بیا دې په دغه تکلیف باندې صبر وکي پوه شئ نو حتی یبلغ المنزله تر دې پورې چې الله پاک هغه ځای ته ورسي په صبر باندې الله پاک رسي کم ځای ته التي سبقت له من الله هغه ځای چې مخکنه مقرر کړی د الله پاک مخکنه مقرر شوی د دې پر د الله طرفنا یو بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمای اشد البلایا و د ټولو نه سخت امتحانات هغه ملاو شو نو چاته ملاو شو انبیاء ته بیا د انبیاء په مثل باندې نور انبیاء داغه نه پس بیا د هغه صحابه بیا د هغه نه پس نور تر دې پورې چې یو بتل الرجل علی حسب دینی هر سړي باندې چې امتحان نادي د دین په طرف باندې راځي فإن كان في دينه طلب اشد بلاؤه چې څومره د خپل دین سره نسبت وي تعلق وي دومره په د باندې زیات امتحانات وي ډېر امتحان نه وي چې څومره یو سړی دیندار کیږي او دیندار نه پاغه باندې امتحانات سی وای پیریان په پای باندې کیږي جنگ جګړه باغی سره خلق جوړي فسادات په داغه لپاره جوړيږي یو بل روایت دی د الله پیغمبر فرمایي ان اعظم الجزاء مع عظم البلاء لوی ثوابونه الله ورکي هغه چاته ورکي چې چا باندې لوی امتحانات الله راولي په چا باندې څومره لوی امتحانات د الله د طرف دومره لوی اجر او ثواب دا دغه د پاره دی وان الله اذا احب قوما ابتلاهم بلورا وی الله چې کم قوم سره چا سره مینا کول غواړي هغه باندې امتحان راولي ابتلاهم هغه مبتلا کی وی ان الله اذا احب قوما ابتلاهم یقینا الله چې چا سره ډیر زیات مینا کینی هغه مبتلا کی فمر رضی له فله الرضا سوک چې د الله په سوک چې په دغه مصائب باندې رضا شو خوشاله شي دا د الله طرف نه ده وی الله داغه نسشي خوشاله شي او چې پچا سوک په غم باندې خپه شي سوک چې کم دینو ادر دیږي او د خفقان اظهار پیو کی دا داغه د پاره د خفقان یو ذریعہ وګرځي یو بل روایت کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي مثل المؤمن کما مثل الزرع د مسلمان مثال له پشان د فصل د مؤمن مسلمان مثال له پشان د فصل لا یزال الريح نه اخوا دی خوا کې د لره هواګانی په د باندې به قسمه چې کم دینو امتحانات پر راځي خو لیکن دی په باغی کې اخوا دی خوا کېږي بنا ولا یزال المؤمن یصيبه البلاء نه به ګډوډېږي مؤمن مسلمان چې رسېږي ورته امتحانات او د مؤمن مسلمان په مقابله کې منافق چي دي نو داغه مثال خو دې کما سره شجرات الاوروزه مثال دې د دو پشان د هغه ونی چې هغه نختر دی ها لا تهتزو حتا نخوځيږي دغه ونه تر دې پورې چې د وی خسره وباسي مسلمان باندې به امتحانات راځي کله په یو طرف او کله په بل طرف او منافق سره چي دي نا هو چې کم دینو کلکته ولاړل اگر نه خودي ګرا خودي پاګ باندې امتحانات را قراش هم نه په سفرواني اب سفرواني پوښي نو دغه سکه هغه چې کم دینو الله خودي کې چې هغه د وی خسرو باسي جړو سره وباسي یو بل روایت کې راځي وی فإن اصابه خير حمد الله وشكر مسلمان ته کو چره نقصان اور سیګ امتحان ورته ملاو شي په امتحان کې گیر شي نه دی پاغه کې حمد الله وباسي او شکر وباسي وان اصابه مصیبت حمد الله وصبر اي کو چره تکلیف ورته اور سیګ نوم د الله حمد او سکی صبر پکې نه فإن المؤمن يجر في كل امر مسلمان ته په هر کار کې الله پاک اجر او ثواب ورکړي ام پر راحت کې ام په نيستو کې نو فالذين اذا اصابتهم يقينا مؤمنان اخلقته کله چور تور سه مصیبت نو قالوا وایدی ان لله وانا الیه راجعون موږ د الله یو ام بدی الله ته واپس کیږو اولئک علیهم صلوات من ربهم دغه دی اخلق علیهم صلوات چې باغی باندې شاباسه ده من ربهم له طرفه د رب دینه ورحمتنا مهربانی ده او اولئک هم المهتدون دا کسان ام دي په هدایت باندې ان الصفا والمروه من شعائر الله دې کې د نهم اعتراض جواب دی نام اعتراض هغه ده چې دې په پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم باندې اعتراض کو مونږ ته پیغمبر نه مانو زکه دې نه مانو چې خپل خلق د شرک نه باندې او په خپل باندې شرک په ما څه شرک کړل وی ګوره په
صفا غر باندې اصافا بوته په مروه غر باندې نیلا بوته واستخبل د صفا او د مروه تګرا تک کې نو دا غوته داغي بوتانو د پاره تګرا تک کې او بل د شرک نه منه کې په خپل باندې شرک کې نبی علیه الصلاۃ والسلام شرک نه دی کړی د شرک اسباب د خلقو وجود تراوست اصل واقعه سوا اصافا او نایلا خذو اصافا ساړیو ګناه کړو په خانه کعبه کې دن الله غي مسکلو نه ګټه ته نه جوړې کړلې هغه زمانہ کې به طور عبرت خلقو په صفا په مروه باندې دغه ګټه کې خود اصافا ګټه کې خدا نایلا ګټه کې خودله په صفا په مروه باندې خلق پتلل د عبرت د پاره و دا الله د طرف نه حکم دار چې ان الصفا والمروه من شعائر الله صفا مروه د الله د دین ته نه خو نه یو نه خدا تاسو هغه ته ځي فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما طواف نه کوي صفا تم ځي مروه تم نو مشرکان تندا جوړ کړ وی ګوره پیغمبر چې کم نه وي صفا ته لاړو اصافا بوت خواله نایلا دا مروه ته لاړو د نایلا بوت خواله بوتان خو خلق دلو الله نو مقرر کړي وذغه زه دا من شاعر دي دا د الله د دین د نخونه سنخي دي اما تاسو پای باندې ویلو واقعیا بی حاجره ابراهيم عليه السلام چې کله بچي پرې خودو بوادن غیر زیزرین پای میدان کې چاغه قابل د زرغونی نو ماشوم اسماعیل ذبیح الله پروت ته تند پراغله دا چونکیږي د لوګي او د تند د لاسه مور دا نو د مور درد خپل اولاد باندې هغه ډیر زیات مخصوصيږي نو په منډه منډه کله صفاتا طرف ته لاړ نو کله مروه طرف ته لاړ سګوري کوچره دوبو ډنډه مې مونتله چرته مې وبو مونتله یا مې چرته سسيب مې د ماشوم لګوبو ور کوم الله دا هغه منډه د عبادت د پاره ذریعہ او سبب جوړ کو خوشي اوس قران سوي حج او عمره لاله تر هغه پورستا حج او عمره پورا نه دا چې تر سو پورې تا طواف کې د صفا او د مروه چکر دي نه یواله نه چې کم ځای کې بیبي حاجره منډه والدا نو قران ما او تا ته ویل دي شریعت ما او تا ته ویل هغه کې منډه وای آیت میلان الاحزرین ویل کی هغه شنش نه راډونه سوکتلی کنه شنش نه الله دې موږ او تاسو بوزي چې کم تل بیا دې بوزي چې کم نه تل الله دې بوزي نارینه او زنانه ټول دې الله موږ بوزي نو آی کې شنش نه راډونه درې یا څلور منزله ده لاندې ته خانه دا بیا بل نه کې شنش نه لټونه دي نو چې کم ده کې دا شنه رڼا ده نو خزه ته نوې سړو ته وای پیداس پکې منډه کې خزه به منډه نه وي اسپته نه لګي انسان عاجز دی کمزور دی او وجود احکار نشي شریعت ته ارچا خیال ساتل دي نو قران سوي دا الله پیغمبر شرک نه دی کړي شرک تاسو کړي دی وجدا پیغمبر به تو صفا مروه ته دی به سره پارته نو قران وی ان الصفا والمروه من شعائر الله یقینا صفا غونډه او مروه غونډه د یادګارونو د دین د الله نه دا د الله د دین په یادګارو کې یو یادګار دی فمن حج البيت پس چاچه د بیت الله حج کو او تمرا یا عمره کړلا نو فلا جناح علی نشته ګنا پاغه باندې سنا ایتوف بهما چې طواف کې د دوارو د صفا او د مروه طوافونه بکی صفا مروه طواف نه دي کړي نو عمره پوره نه ده حج پوره نه ده ومن تطوع خيرا چاچ په خوشاله باندې وکړن فإن الله شاکر علیم یقینا خامخا دی الله پاک قبل انکه او پویا ان الذين يكتمون یقینا آکسان چې پټوي سپټي ما انزلنا من البينات احکامات هغه چې نازل کړي دي مونږه د واضحونه خلق داسې شته چې د الله واضح احکامات هغه پټي حکم د احکار دي مسله دا بالکل صفا ده نو یاد نه ځان نه پوي کوم نه پويګو یا پټه کی ولی هغه دوران کې پکې د پیدا نه او چې کله د پیدا کنه په دین کې او په قران کې پیدا نو دی وی قران می دی وی ای زروال قران نه می دی وی چې د قران نه بغیر په بل څه فیصله کوم نه ما سره دا فیصله په مولا کې ما سره دا فیصله په قران کې پوه دا ولی دا مفاد پرست دی او چې کله داسې وشي چې پوهیږي چې دا حق ما د قرآن نه ملاوي په عدالت راته ملاوي او که په عدالت نه ملاويږي نو کم از کم ټال مټول بوش چې ته بیا جمعه تر راځي چې په جمعه کې استاد باندې فیصله وکړي
راځي په قران باندې پیسې هغه نه د عدالتونو حکومت سره لپاره جوړ کړی موږ به زو عدالت ته موږ په عدالت کې خپل فیصله وکړو خوشي نه عدالت کې دی ولي کې الله کې د پیدا ده قران کې د لپاره نقصان دی نه دی خو پیدا لګردي خو نقصان نه ګرځي حالانکه مؤمن مسلمان هغه به د دنیا پیدا نقصانات ته نه ګوري هغه به د دین او د شریعت آئین ته ګوري ما د دې وخت قران سوای ما د دې وخت دین سوای منافق لګیدو د يهودي سره مسله رااله يهودي سره مسله رااله نو يهودي ورته راځه چې لا شستا پیغمبر به موږ له فیصله وکي او دا ورته نه ستاسو مولیان موږ له دا ستاسو مولا به موږ له فیصله او ورته ګوره پیغمبر دې حق ته سچ ته منوي در سره راځه فیصله په د باندې بس دا شوق نو خو بس مجبورونه راغی نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه فیصله د يهودي په حق کې وکړه چې هغه په حق او په غزه کې او منافق په حق قانون دا په حق کې فیصله نشوره نو دی ورته وی دا فیصله ما ته منظور نه ده دا فیصله راځه په ابوبکر صدیق پیو او ورته ګوره ما خو فیصله وکړه ستا پیغمبر موږ له فیصله ما په حق کې فیصله وکړه خبره د اخلاص ده او نه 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 ابوبکر صدیق پیو وی صحیح ده ابوبکر صدیق له جلالو کیسه ورته وکړه ناغور ته بس وی دا فیصله دی يهودي په حق کې مناسب راځي منافق بیا وی دا مې نه دی خوخه راځه عمر رضی الله تعالی عنہ دی ولې وی عمر رضی الله تعالی عنہ د يهودو ډېر لوی سخت دشمن او بیا غلط نو دی منافق وی کو چرم لاړو اگر چې دا فیصله د ما په حق کې نه ده خو مال به کې ځکه چې د يهودي نه نفرت دی ښا دوی چې لاړو يهودي عمر رضی الله تعالی عنہ دا فیصله مونږ لا د الله پیغمبر کړی دا ای زما په حق کې کړی دا بیا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ټول فیصله وردنی اغم زما په حق کې وکړه وسه تعالی راغلی استا انصاف ته نو ښا نو رازم ز تاسو کې نه ښا کور ته لاړو تورې راواغستله او راغی منافق له سر کې کمنن د وجود نه جدا کو وی انا اقضی یا العمر یقضی عمر فیصله کی نبی ادا سے فیصله کی چې څوک د پیغمبر په فیصلو باندې راځي پوه داغه پوج باندې عمر رضی الله تعالی عنہ لقب د فاروق ملو شو لانه فرق بین الحق والباطل عمر فاروق د حق او د باطل په منځ کې فرق راوستو کړ نو سوای ان الذين يكتمون يقينا کسان چې پټوي ما اغا کامات انزلنا من البينات جنازل کړه موږ د واضح دلایلنا والهدى او د هدایتنا من بعد ما بیناو پس دا اینا چې بیان کړه موږ اغه لرا للناس خلق تا فی الكتاب په کتاب کې نو چې څوک تنه انکار کوي او پټي نو په دنیا کې سزا ده چې اولائک یلعنهم الله دا کسان لعنت وای په دی باندې لعنت وای انکه خلق ویلعنهم اللائنون لعنت وای په دی باندې لعنت وای انکه خلق یلعنهم الله لعنت کړي الله پاک په دی باندې ویلعنهم او لعنت وای په دی باندې اللائنون لعنت وای انکه خلق یا لعنت وای انکه اشیاء معنا بر په مرغه لعنت وای ملائک په لعنت وای الله په لعنت وای لاندې په انسانان لعنت وای پرندے چرندے ونی بوټي په لعنت وای حتى الحوت فی البحر تر دې پورې چې په دریاب کې په میان هم لعنت وای پچا باندې چې څوک احکامات پټي څوک په دین باندې عمل نکي څوک چې کم نه د دین حکمونو ته غاړه نه تسلیم مسلمان په یاره کې شي یا الله چې دم بسالي اسنه چې موږ دې لاندې را نشو الله الا الذين مگر آکسانو تابو واسلو چې توبه او باسلا او استغفار وکړه وبینو او بیان وکړه الله اولائک دا کسان فولائک اتوب علیهم وانا التواب الرحیم دا کسان چې توبه قبل هم زیدي وانا التواب الرحیم او چې هم توبه قبل اون کې مهربان ما ګورا درې قسمه توبې دي د دریو قسم خلکو توبې دي چې الله ته نه قبلي په دې شرطونو باندې یو د امین انسان چې هغه ګناګار دی داغه د توبې لپاره دوه شرطونه دي یو مولی سیب دی چې ګناګار دی داغه د توبې لپاره درې شرطونه دي یو منافق دی داغه د توبې لپاره څلور شرطونه دي د امین لپاره توبې شرط هغه سه تاب او اصله توبه او باصله خپل ځان ټیک خبره د خلاصه ټیک شو وس عالم دی مولا دی
ګناه ته نه شوی دی نو ګناه د هغه دا د هغه د مقتدیانو لپاره هم ګناه دی نو تابو واصلحوا وبینوا توبه به وباسي ځان به ټیک کی په منبر باندې به ودرېږي پلانې غلطي مې کړې وه تاسو مې په هغې باندې اموخته کړی مانه بدعت مې کړو تاسو مې پې اموخته کړی وې شرکیات مې کول تاسو مې پې اموخته کړی وې غلطه مې کوله تاسو مې پې اموخته کړی وې خلکو زما توبه ده تاسو هم توبه وباسئ ٹھیک شو دریم د منافق توبه تابو واصلحوا وبینوا واعتصموا توبه به وباسي ځان به ټیک کی ورسره چې کوم نه خلکو ته بیان کی چې معنا پلاني وخت کې دا منافقتونه شوي دي دو کسان به مې جنگول چغلې به مې کولې په کلی په محله کې مې انتشار پیدا کو بګړاواله مې پیدا کو وصدق منافق په خود کې یا په سړو کې په خود کې هم بلا داسې کمکله منټلی خلک کی پوه چې په زور باندې جنگ هغه جوړي او جنگ کول خوخي او فساد پیدا کول دا پوه نو دا وکي درې شو تابو واصلحوا وبینوا توبه وباسي او اصلاح وکي د خپل ځان او بیا به خلکو ته د خپل غلطۍ بیان کی واعتصموا او بیا بکتاب الله والسنه په کتاب د الله په سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې منګوري لګي اوس په دې کې د مولوی صاحب د توبې لپاره شرطونه الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه وباسلا واصلحوا او خیر کو خپل عمل وبینوا او بیان وو کی بیان وکړو فاولئک توب علیهم دا کسان دي چې توبه وقبول کم ځای دي وانا التواب الرحیم او د چم نو توبه قبلون کې مهربان الله عز ډیر زیات توبه قبلون کې مهربان ذات تواب صيغه د مبالغه ده ډیر توبه قبلون کې مهربان احادیث کې را دي کنه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې الله د خپل بنده سره دومره زیات مینه ده د او یوم مندونه سیوا بنا هغه چې کم نه د خپل بنده سره د یوم مور مینه څومره زیاته او دا مور د اړیو شي دي او چې زی روح دي صاحب کې دي او د اغي سالرون کې شدنه بچي پیدا شه مور به څومره مهرباني کارغر راشي د چرګ په بچي باندې چرګ په ځان وجنه خو بچي هغه بچي بل مرغه ده ټیټاره دا ټیغکا دا چنچڼه دا خارو دا بل سدي دای په جالو باندې کمنین یو زناور یو شی مار یا کمنین کارغو یا ټپس هغه په باخا هغه په عمله کی هغه مرغه په ځان وجنی په نه وجنی په بچو باندې مهربانه ده سارو تو ګورا هغه په خپل بچانو باندې سوره مینکین مور د انسانانو تو ګورا حجاج بن یوسف مړ کېدو نو مور ورته سرته ناست نو مور یې جوړل او سم پریشانو یې جوړل حجاج مور نه تاسو مور ولې جاړي یا بچ ستا په دې ورځ باندې جاړم ملکیږي تا خو دومره چې کم نه په یو حجاج بن یوسف صد پاس یو لاک صحابه سره پوجلی دي هغه به دروازه چې کم نه 15 پاوستر چې چا نه و سره خوب بوله نه ورته یو ورځ باندې کم نه د کوفه کې چا په کانو گزارو کو نو ټول جماعت والا کسانې کرش کړل یو یې پکې پرې نه هو نو مور ورته ما ته د کروت ما هته کی تاسو سره الله سکی ناغه ورته وی حجاج بن یوسف د خپل مور ته مور وی کو چره الله زما حساب کتاب تا حواله کی نو ته وسکه وی زه خو به بچي معاف کوم ما خو چې کم نه په ور باندې صوت کېږي ما خو زوی ښا یموري الله د الله پیغمبر ویل دي چې د الله د خپل بنده سره د او یومین نه سیوا زیات مینه ده نو چې ترا باندې پد کی یو رحمت یا حدیث کې راځي الله پیغمبر فرمای چې الله ان الله خلق 100 الرحمه الله سل رحمتونه ترسونه مینه پیدا کړی دي وس باغې سلو کې یو مینه په ټوله دنیا کې خورا کړی ده یو مینه چې باغې باندې کوم دین انسانان خپل میاس کې مینه کې حیوانات کې پرنده چرنده کې هر زیروها او الله ځان ته یو کم سل مینه پریخي دي او بیا وای وی پدک یو کم سل مینه باندې با الله په خپل بنده رحم کی قیامت پر وی ما سر به الله سکی ما سر الله د او یومین دونه سیوا زیات مینه ده او بیا د یوی مور مینه ده چې خپل بچي نقصان نه ورکی نو ما به الله نقصان نه ورکی اوچ نو مطلب څه دی د تواب معنی مې درته کوله چې وانا التواب زډیر توبه قبلون کیم کلا چې انسان توبه وباسي توبه ولا شرط ښه توبه وباسي
الرحیم او مهربان یم. ان الذين كفروا یقینا کسان چې کفر کړی دی وما تو مړ شو وهم کفارون په داسې حال کې چې وی دي کافرانو فاولئک علیهم لعنت الله دا کسان ویوا په دی باندې لعنت د الله والملائکه او د ملائکه لعنت په پیوي والناس اجمعین او د ټولو خلقو خالدین فیها همیشه به دی په دغه لعنت کې لا یخفف عنهم العذاب سپک پنشه د دین عذابونه ولا هم ينظرون ان بعد ته مهلت پورته ملاوي شي په دنیا کې خو به د کولو د 500 اعلان پیو شي د سزا اعلان پیو شي نو بس ټال مټول کی وکیلان چې کمن تاریخونه مخ کې رستو کی ججان چې دین اغه ټال ټول کی یا چې کمن د دې غاړه چې کمن بار اپیلونه کیږي پما دې رحم وشي سزا کوله تاخير راوړي الله وی چې ولا يخفف عنهم العذاب کما سزا چې د دې لپاره مقرر ده هغه کې بیا سپکوالی نشته اکه سزا ورته ملاوي ولا هم ينظرون ان بعد ته مهلت په ملاوي شي و الهکم اله واحد ولا هم ينظرون پوری دا چې کوم نه درې بابونه پوره شو هغه کې پدریم باب کې سو د دوه اعتراضونو جواب یا اعتراض سو د قبله په باره کې دیم اعتراض د صفا او د مروه په باره کې وسی کوم نه په دې باب کې چې دا سلورم باب دی او دا باب دی د آیات 176 پورې یعنی 176 یوسل شپږ او یا 176 پورې پدې کې اوسو خبرې دي اولنې اعاده د مسلې د توحید مخکې مسلې توحید بیان شوی وکړه ایها الناس عبدوا ربکم الذی خلقکم خلق د الله بندگی کې او دل کې و الهکم اله واحد کارساز دستاسو حاجت روا دستاسو مشکل کشا مددگار دستاسو سوکته الله دې نه اعاده د مسلې د توحید واس پدک کې مسله باندې اته دلایل بیانېږي او دا د څه لپاره د شرک د رد لپاره شرک ختم کا د شرک جړې وباسا ماحول د توحید کا په علاقه کې موحدین جوړ کا خپل موحد شه کلی علاقه مکمل د شرکیاتو نه پاک کا نو بیا ورپسې دویمه خبره زجر دی تخویف ته تخویف اخروی د پاره د مشرکانو او د پاره د بدعتیانو او ما او تا وای مشرکانو سره بدعتیانو سره براءت نو کا تعلق ور سره مساته درېمه خبره بیانېږي رد علی تحریمات غیر الله د غیر الله چې کوم حرام دي هغه حرام ممنه حرام خو هغه چې کوم الله حرام کړی حرام خو هغه دي چې کوم الله حرام کړی دي د غیر الله حرام ندي نه پای باندې برت کیږي بل دا چې رد دی علی دلیل اهل الباطل باتباع الهواء باطل پرست لګي د اغي دلیل خواهشات دي په دې باندې برت کیږي وې د باطل خلکو د عقاید تابعداري مکوا د باطل خلکو باطل دلایل ما اورا چې کم حق دي اغه طرف تراشي چې قران او سنت دي بیا بل خبره پنځمه رد علی النظر لغیر الله د غیر الله په نوم باندې چې نظر او نیاز ور کړی دی یا څوک نظر او نیاز ور کی پای باندې برت کی نظر چې دی دا حق د الله دی دا نظر به د الله په نوم باندې ورکې شپږم خبره تخویف اخروی لکاتم الحق د پاره د هغه چا حق پټ کړی دی وې حق م پټوا چې سدي سرګندې کا واضح کا ولا علی انفسکم اگر چې حق ستاسو وجود په خلاف کې دی هم چې کم نه حق وایا هغه ستاسو د مور او پلار په خلاف کې دی وې بیانې کا او وی وایا الله فرمایي وا الهکم اله واحد کارساز دستاسو مددگار دی یو لا اله الا هو نشته دی لایق د عبادت نشته دی د عبادت لایق الا هو مگر هغه دی هو الرحمن الرحیم چاغه عام مهربان دی خاص مهربان دی بخون کې ذات دی اوس په دې خبره باندې دلیل الله زما استا کارساز حاجت روا مشکل کشا دی معنا مې خو په دلیل پر راته وای کنه نو جواب ان فی خلق السماوات والارض یقینا په پیدایش د اسمان نو د زمای کې وقت اختلاف الليل والنهار په مختلف کېدو د شپې او د ورځې کې والفلک التي اپ کشتو هغه کې تجری فی البحر چې روانې په دریاب کې بما ينفع الناس هغه چې پیدا ورکې خلق ہوتا وما انزل الله من السماء او اجر علی ګل دی الله پاک د اسمان مما او با نفاحیا بالارض نتازه کوي پاغه سر ازمکا بعد موتیا پس د وچوالی داغینا وبث فيها من كل دابه
وبث فيها او خوار کړی دی په دې ځمکه کې من کل دابتن هر قسم د اندسر وتصریف ریائی او چلیدل د هواګانو والسحاب المسخر او هغه وریه دی چې تابع دي مسخر زوړند دي بین السماء والارض امین د اسمان او د ځمکه کې لآیاتن دا ټول دلایل دي په توحید د الله باندې لقوم یاکلون د پاره د عقل مند خلکو چې چا کې عقل دی د پاره دا ډېر لوی دلیل دی پنجابیان وی عقل نه وې ته موجه په سړی کې عقل نه وي هغه اسی او میخه ده پوه شئ که نه نو چې عقل وي نو ته به سوچو کې فکر به وکړې غور به وکړې ګوره الله په خپل توحید باندې څومره دلایل ځمکه اسمان چا پیدا کړی الله اس یو قانون اس یو نظام اس داسې خلق دا نشي ویلی چې ګنې پلانې ټیکنالوجي یا د پلانې د ټیکنالوجي په وجه باندې اسمان جوړ شوی یا ځمکه بلکې ټول دنیا سائنسدانان او خياران مخالف ته کوم موافق دي هغه دا وایي چې او د ازمکه دا د انسان د قدرت د لاندې نه ده اسمان انسان نشي جوړولی دا چا جوړ کړی دی خو شي هغه منی او کنه منی خدا به تسلیمي دم شپاړې راړې بیګاله شپراله روز چرته لاړه روز راغلی دا شپه چرته تللی دا سو کاړي راړي دا روز چار آکینج کړه آخر کې د نشپر راوسته شپه چار آکا گله چې روز پکې راوسته دا الله کی داسې کشته ته وګوره معمولی خسان کې هغه په اوبو کې ور واچوه کاڼې واچوه کاڼې نه برداشت کی بلکې اوبه ښکته بوځي اوبه نه برداشت کی کاڼې اتا په کشته کې په ټنونو وزن اچولې په ټنونو بیړو ته وګوره سو منزلې په زرګونو خلک په هغې کې راځي مړه هلیکاپټر پکې پراتی مړه کوم نه جازونه په خلکو کېنولي مړه پاغه کې کنټینر خوراکونه پټنونو مال پاغه کې پروتي ورزي گینا چاټینګ کړي دا الله ټینګ کړي دا په بو کې چا روانه کړي دا الله روانه کړي دا بل اورا د ځمکه پاغه باندې باران ورول والا سوکته الله دې وجه کارجن ځمکه دا قابل د زرغونی کړه چا کړله الله کړله دا چرته شوی دی چې د غنم نه دی الله پاک جوار راخیږي یا دا چرته شوی چې د جوار نه دی غنم راخیږي نه چې کم بوز غلې کم تخم دن وستلې دی الله پاک هم دل هغه راخې جوړې دی هم هغه وږي پکې ځلېږي پړکېږي دا چا کړی دی الله کړی دی بره په اسمان کې دا غړ غړ ټوپکی لکه د غرونو په شان ته دا وریځې دي ری ولی کله تورا کله سپینا کله سرا هواګانې پکې کله پکې نه کله ګړزيږي نو کله پړکېږي نو کله پکې تندر نو کله چړک نو کله پکې غلې نو کله نری ساس کې نو کله پکې په شبو باران دا ته نه چا وره الله ته نو وري اس یو طاقت داسې نشته چې د دین ورو کی اوس په دې باندې بغور او فکر سو کی عقل من خلق لآیاتن لقوم یاکلون دلائل دې د پاره د قوم یاکلون چا عقل لري عقل مندي ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا تا په خلاصه کې ویلو کنه چې کله موږ د باب شروع کوله مسله توحید او پای باندې دلایل و دا غین وروسته موږ دویمه خبره څه کړې وه تخویف او خروی دی د پاره د چا د مشرکانو د بدعتیانو نو ګوره قرآن وی ومن الناس من بعد د خلقونه اغلا سوکتی پکې د خلقو کې بعد هغه هم دي سوکتی یتخذو من دون الله اندادا چې نیوی ما سوا د الله نه صداران د الله نه بغیر نیوی الہان د الله نه بغیر نیوی معبودان د الله نه بغیر نیوی مشکل کشا حاجت روا مسلمانان چې دي الله د حاجت روا مشکل کشا وای نو خلکو کې داسې خلک شته چې قمه کلی نه پويږي نو هغه د بعد زموار پلانې د کلبې زموار پلانې نو د باران د ورولو زموار پلانې الله یې غول دروغه وي ومن الناس من بعد د خلقنا سوکتی یتخذو من دون الله اندادا چې نسی ما سوا د الله نه شریکانانو یحبونهم كحب الله منکه محبت ور سره کوي دا سه لکا پشان د مینې د محبت د الله سره مړه په مشرکانو کې عجیب مشرکان شته الله سره زور مینه نه جو زور مینه چې کم نه د خپل پیرانو باطلو سره د خپل معبودان باطلو سره ساتي خو شو کنه چې لاړ شي داغه مزارات ته نو ډېر په تعظیم سره په سجدو سره لاړ شي
نو د قبر نه ولا طوافونه وکي چې بیا راځي نو په شاشه راځي تاسو به تلې کراچي ته عبید الله غازی داغه مزار ته بتلې یا په پنجاب کې بلا مزارونه دي ها خلک مشرک لاړ شي چې واپسې کې راځي نو په شاشه راځي اما وره کنه دا دومره چې کم نه داسې مشرکان پکې شته چې داغه کم ملنګانی د درگاه چې کم ملنګي داغه دومره قدر یې چې توبه خدای ته بیا الله توبه اوس کو هغه مزار ته د هغه ملنګ مه ته کو تور خزرالا کو سپینرالا وړرالا کو لویرالا او د په لاس ما ګنای به خپل سعادت غني عزت په غني چې د ما عزت وشو ما باندې پلاني مرید لاس وو او چې هغه لاس په ارده باندې کو لګی دي ولی مینا ور سره ساتي دغه مینه د الله سره پکار وا دغه مینه د الله د نیکانو بندګانو سره پکار وا وګوره دی ولګیدن د بل چا سره مینه کی یحبونهم كحب الله مینا کوي محبت کوي ور سره داسې لکه پشان د محبت د الله والذین آمنوا یقینا کسان چې ایمان راوړل دي اشد حبا لله ډیر سخت کلکتی په محبت کې د الله لرا مسلمان د چا سره مینه کی د الله سره مینه کی مسلمان د غیر الله سره مینه نه کی مشرکان لګي هغه د خپل پیرانو باطل سره مینه کی مسلمانان د الله سره مینه کی مسلمان ته بیا اخلاق کولی دي مسلمان ته قرآن څخه دي اخلاق کولی ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله او مسلمانا کنځلې ګورونه کې هغه گمراه دي بی دین او جاهل دي اسنه چې تو لګي د هغه معبودان ته کنځلې او کې چې ستاد پلانې داسې کم راشه دې ما سره سوکي بعد به کول کنه کنځلې پوه کنځلې مکو ولی فیسب الله عدوا بغیر علم هغه الله ته کنځلې او کې د دشمنه د وجه نه به پویا نه پوهه ده کنه نه سمجه د جاهل نه تعالی خو الله پوهه درکړی دا په اخلاقیاتو کې خلق پوهه کوا په کنزلو باندې نه تعالی چې کوم نه صدر کړ تعلیم درکړی دی والذین آمنوا یقینا کسان چې ایمان راوړل دي اشد حبا لله ایډه سخت په محبت کې د الله سره کلکتی په محبت کې د الله سره ولا ير الذين ظلموا ارمان چې پوهېدل ظالمان اذ يرون العذاب کله چې ویني عذابونه ان القوه لله جميعا پدې چې طاقت ته الله لره ټول پټولا وان الله شديد العذاب یقینا الله چې د سخت عذاب والده وذكر دې آیات کې يحبونهم كحب الله من کې دې خپل پیرانو باطل سره دې خپل الہ باطل سره دا سه كحب الله پشان د مینه د محبت د الله سره په الحل والحرمت دی او شت په حلت کې په حرمت یعنی چې دې ته د دې پیرانو وايي دا شت حلال دی دی حلال دی اگر چا د حرام وري نه یا ورته دا وي دا حرام دی هغه د حلال ولې دی دا حرام دی خوشي په دی او شت په حلت او په حرمت کې دی ور سره مینه کی تابعداري کی الله سوي ولا ير الذين ظلموا ارمان کو چرېلې دلې آی کسان چې ظلم یې کړی دی ارمان کاش چې د ظالمانو لیدلې س د دې کفر چې کم انجام دی دیم د دې کفر چې کم سزا ده او چرې دې ته د دې خبرې پته وکنه چې په دې کفر او په دې شرک باندې الله څومره سزا ورکړي او دې ته لیدلې په دې سترګو یې لیدلې مخصوصوله په دې سترګو باندې د زړه په سترګو باندې پوه نو دې بچاره هم شرک نه وکړل لما اشرکو چرې به هم شرک نه وکړل شرک ولی کی سزا ورته لانه معلومه شي ملاو شی ورته لا سزا نه ده نو ولا ير الذين ظلموا بكوني حال انفسهم لعلموا ان القوه وکچری لیدلې د مشرکانو حالت د خپل ځان حال لیدلې چې د څومره ذلیل او مختور نیم په درگاهونو کې علما دی بچره هم شرک پنوي کړي ولا ير الذين ظلموا وکچره ارمان کچره پوي دي هغه ځان چې ظلم یې کړو اذ يرون العذاب کله چې ویني دي هغه عذاب دنیوي په دې شرک باندې دي ویني کنه یا چې کوم نه هغه عذاب دي ویني هغه عذاب اخروی ویني دې بسوي بیا هغه ټیم کې بدی وای چې ان القوه لله جميعا یقینا خامخا طاقت چې دی الله لره دې ټون پټول باندې نو وس کو چې یو سړی په آخرت کې وای چې الله له ټول طاقت ته نه پیدا صدا خو په هغه ته ملاوي کی وس دا خبره په دنیا کې پکارو چې او بهشکه الله اختیارمند دی واقدار دی کارساز دی دا الله نه علاوه بل هیڅ څوک نشي کولی دیمه په دنیا کې چې په سزا را عذاب پر راغی هغه ټیم کې دې زر پیری وای چې ان القوت لله جميعا ټول قوت الله لره څه پیدا ده
حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله بنده توبه وباسي الله ولا توبه قبل خو ما لم یغرغر چې تر څو پورې پاغه باندې ځن قدم ټیم نه دي شروع شي یا پاغه باندې عذاب هغه ټیم نه دي شروع شوی په عذابونو کې صرف او صرف عذاب الله د قوم یوسف نو د قوم یونس علیه السلام نو واپس کړل باقي چې بچا راغله هغه په زپولې دي نو هغه ټیم کې ډېره پیره وي لکه فرعون چې ویلو چې ان القوه لله جميعا لا اله الا الله فرعون ویلو کنه څه پیدا وکړه خوش هغه ټیم کې بیا پیدا نه کی ان القوه لله جميعا پدې چې طاقت الله له ټولو وان الله شدید العذاب یقینا الله چې دنا سخت عذاب والده اذا تبرأ الذين تبعوا من الذين اتبعوا یو بل خبر اوره اوس په دې آیات کې کوم نه تبریدا فيما بينهم دی یو بل اظهار د بیزاره په دنیا کې خو په ځان وجني په دې قبرونو والو باندې په دې مزارات والو باندې خوش او د قیامت پر ورځ باندې دکا چې دیول عبادت کړي دي هغه چې دیول داغه په نوم باندې نظر او نیاز ور کړی دی هغه چې دیول منښت کولې هغه به کوم نه بیا انکار وکړي نه تاسو زموږ عبادت کړی دی نه موږ تاسو د بندګۍ نه خبر یو نه تاسو زموږ بندګان یو خوش انکار وکړي دی به بیا چغې وي کاش الله پاک موږ د دنیا ته واپس کا لو ان لنا کرتن فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا دی به وایي بیا ارمان کو زمونږ د پاره د دنیا ته واپس تللوي کنه نو موږ به تنم ځان بیزار کو لکه جدي څنګه زمونږ ځان به خبره کو بیزارې بیا خو پیدا نه کی کنه نو اذا تبرأ الذين اتبعوا کلا چې بیدار شي هغه کسان چې تابعداري شي هوا من الذين اتبعوا دای کسان چې تابعداري کړي وا ورا العذاب او بویني عذابنا وتقطعت بهم الاسباب او پرې بشي پمیند دي کې هغه تعلقات اسباب په معنا د تعلقات سره د دې په میانس کې چې کم تعلقات دنیا هغه تعلقات د دنیا اب ختم شي جنتیان به جنت تلار شي جهنميان به جهنم تلار شي وقال الذين اتبعوا او به آکسان چې تابعداري کړي وا د چا داغه مزارات والا د چا داغه نیکانو خلقو چای د دې د بندګۍ پته هم نه دی لګېدلې ندی بوای لو ان لنا کرتان ارمان او کاش کچره وې زموږ د پاره د دنیا ته آفت لل نو فنا تبرأ منهم كما تبرؤوا منا نمون با بیزار شد دینا لکه چې څنګه زموږ دی ځان بیزار کو دي چې څنګه زموږ ځان بیزار کو لا تعلقاتی احکار کړلا نسبت را سره ختم کو مونږ هم د دین سره بیا نسبت ختم وکړو خو بیا پیدا نشته دنیا ته واپس راتل نشته ده کذالک یریهم الله اعمالهم دارنګ خي الله پاک دیتا اغاملونه دي حسرات علیهم افسوسنا په دی باندې د دې چې کوم عمل لیکنا دیو به بیا ډېر اسویلو پوکي کې اوس په دې نشته کا کنه په وس افسوس کا په وس پوکي په وکنه اس په دې نشته حسرات علیهم اي وقد يكون حسرتهم لاجل تكذيب القران حسرت په دې په سمانه په دې خبره ما ولې قران ته نسبت درو کړو ما ولې د قران نه انکار کړل په دې باندې به افسوسي یا دیم حسرت دي من اجل انکارهم عن الاسلام د دې هغه انکار د دې چې وو اسلام نه پای باندې ودي افسوس کی وما هم بخارجین من النار انبه دی وتن کې د ورنه بوم نوزي یا ایها الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا اوس بدی دې کې بل عنوان دی طالب اس دې کا هغه عنوان د څه دی هغه دا دی چې الرد علی تحریمات الله تحریمات غیر الله د غیر الله چې کوم حرام دي هغه حرام د غیر الله چې کوم حرام کړی دي هغه حرام نه دي حرام هغه دي چې کوم ته الله حرام وی دي د غیر الله حرام چې هغه حلال دي نه حلال دي هغه حلال معنی د غیر الله حرام چې هغه حرام کړی دي نه حرامي کی نه اوس پدې کې مکه سره رب څنګه شو مکه کې وی الہکم الہ واحد مددگار او حاجت روا مشکل کشا دستاسو الہ واحد کارساز دیکھ کے یو نو څه مطلب یعنی استاسو د پاره اختیارمند دیو شد حلال اولو استاسو د پاره اختیارمند دیو شد حرام اولو الہ واحد یو الہ دے یو کارساز دے یو مشکل کشا دے بل څوک نشته آئین قانون چې معنی دیو الله به معنی قانون د لاندې ځان راواله د الله د کتاب د لاندې براواله دانه چې ته ارچا د کوم نه تا پښه وایا هم تاسو هم تاسو هم په دامن هم باغمن استاد وخت ته رولې غواړي خوښه وخت خو به تیر شي هغه دې به بیا ير نشي ګوره هغه ډېر خطرناک ځای دی نه الله یا ایو الذین آمنو یا ایو الناس
کلوا مما فی الارض اے خلقو خورئ تاسو مما فی الارض حلالا طیبا مما فی الارض دا هغه سنا چې دی په دې ځمکه کې حلالا طیبا حلال او پاکیزه الله یو خورئ مما فی الارض چې دی د دې ځمکه نه من تبعیضیه ما عام دی څه مطلب دی هر یو شی مخوره د ځمکې هر یو شی مخوره ګوره چې کم یو شی د خوراک دی کمه کې پیدا ده لکه مثال ډډم شو لکه مثال کم نه راغه دا نور چې په دې غنمو کې دا بوټي راخیږي او زه خوري نه کړ او چې ساروی خوري نو وې پړسي خرابې کې یا کم نه په دې خوراکونه کې بعد خوراک دی لکه راړې شوري نو راړې خو یو سړی خو چې کم نه دغه په دې باندې شو کوله د بیرو یا د سوابیرو په دې باندې نار یو شی خو باندې خوري چې کم د خوراک ته نو هغه به خوري نو دا وره چې د راړو نه ځان بچ کې د بعد خوراکونو نه ځان بچ کې ځکه چې پوهېږي چې دا یا خوړې نشم یا دا زما د وجود لپاره نقصاني دی نو تک کرنګ ځان د حرامو نه هم بچ کا د پردي مال د خوراک نه هم ځان بچ کا هغه هم ستا د وجود لپاره نقصاني دی هر یو شی مه خوره خورا نو خپل خورا هغه خوره چې ستا د پیدې لپاره دی نو کلو مما فی الارض خورئ تاسو مما د هغې نه فی الارض یا ایها الناس کلو مما فی الارض خورئ تاسو د هغې نه چې دی په ځمکه کې هغه خورئ چې کم حلال دی هغه خورئ کم حرام دی ځان د هغې نه بچ کې وی دا آیات را نازل شوی دی د ثقیف او د خزاعه او د عامر بن صعصعه په باره کې فيما حرموا على انفسهم من الحرث والانعام والبهيره والسائبه چای په خپل ځان باندې حرام کړو بعض فصلونه بعض ساروی لکه بهیره او سائبه وسیله حام دې په ځان باندې حرام کړو نو فالحلال ما احل الله اوس قران سوای پرې تاسو حلالا طیبا حلال او پاک حلال کم دی وی حلال هغه دی چې کوم ته الله حلال وی دی حلال او طیب کم دی وی طیب هغه دی چې ما کان حلالا باعتبار وصف چې د صفت په لحاظ سره هغه کم دی نو سدي حلال دی وصف دا طیب دی وصف حلال سدي ما لم يحتي على التحريم حلال هغه دی چې د یو شی په حرام والی باندې نه د قران آیات نازل شي نه د پیغمبر حدیث نه دا به حلالي او طیب سدي بما لا ينتفر عنه عقول سلیمه چې دا هغه نه د روح سړي ذهن نفرت نه کی عقل ته نفرت نه کی ناغه طیب دی وس حلال سدي وی حلال دی ته وی چې دا طیب امام شافعی رحم الله فرمای ما يتلذذ به النفوس چې نفس ته نه خون علي جبا پزړه باندې د هغه نه خون مخصوصيږي ناغه سره هغه طیب دی نه الله حلالا طیبا خورئ تاسو حلال او پاکیزه ولا تتبعوا خطوات الشیطان تابعداري مکه تاسو د قدمونو د شیطان خطوات د خطواتون جمع ده خطوه ستوي قدم توای نو تابعداري مکه تاسو د قدمونو د شیطان انه لکم عدو مبین یقینا خامخا دغه شیطان چې دین دې ستاسو پر دشمن کار جاره ولی دشمن دی زکه په دې لحاظ سره چې انما یامرکم بالسوء والفحشاء یقینا دا شیطان امر کوي تاسو ته دعوت در کوي تاسو ته بالسوء والفحشاء بالسوء په بدو سره او په بهای سره شیطان تاسو ته د بهای او د بدو دعوت در کوي سوسته وی السوء فی حقوق الله والفحشاء فی حق العباد د الله په حق کې نافرمانی او سړی کې ناغسو دی د بندګانو په حقونو کې چې کیمرا ولنه آیت فحشا وای ٹھیک شو د معنا سو ستوي ازو الشرک اعتقادي سو چې دین هغه شرک اعتقادي دی او دا فحشا چې دی هغه شرک فعلی دی سو نه مراد ما لا حد فيه شرعا سو هغه ګناه دی چې داغه لپاره اړو حد مقرر نه دی او چې داغه لپاره صدا مقرر شوی نه ده او فحشا هغه ته وی آی ګناه دی چې دای د پاره حد شرعي مقرر دی نه الله وی ولا تت انه ها دا شیطان چې یامرکم بالسوء والفحشاء امر کوي تاسو په بدو سره په بدو وینا سره او په ناکار کارونو سره دا بل مانشوله وان تقولوا على الله دا جوه تاسو په بار د الله کې ما خبر الله تعالی مون چې تاسو په نه کوي شیطان تاسو مجبور کی په دې خبرو باندې چې د الله په خلاف کې تاسو خبرې وکړي وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ کله چې ویل شي دیتا تابعداریو کې تاسو د هغه احکاماتو چې را لګلې دي الله پاک
تو ورته وې کنه راځي کنه تعالوا الى کلمات سواء بیننا وبینکم یو خبره ده چې زموږ او تاسو په میانځ کې متفق کړه هغه دا خبره چې الله یک یو دې هیڅ څوک سره شریک او دا خبره د قران خبره ده راځي دا را سره اومنه د دې سوای نه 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 استاد نه مانو ولې زموږ د مشرانو دا ګری چې سپینې شی وي دا ول نور سپینې کړي وي ولې دا قران ویلې ده نو ولې هغه چې کم نن د کدو پانی ویلې دي څو نو ولې یوازې ته پويږي هغه نه پويږي دا ته بداسي وای او دا څه ورته وي دا ورته وي چې اتبعوا ما انزل الله تابعداریو کې داغه احکاماتو چې نازل کړی دی الله پاک نو قالو نو وای بدا مشرکان بل نتبعوا ما الفنا علی ابانا بلکې تابعداري کومګه دا هغه چا چې مونږ دې مونږ باغې باندې مشران زمونږه ابا انا پلاران زمونږه مشران زمونږه مونږ به هغه څه پسیزو چې زمونږ مشرانو کړی دی د بدعتیانو کې مشرکانو کې وسوم سبا د بدعتیانو مشرکان ژوندشتا پوه دا الله پاک دې کشرانو تخی چې په خوا به داسې مشرکانو داسې بدعتیانو سچل کی تا ته بوای په بیانونو کې او دا بیان ټول په دې موبایلو کې د دشتا تا ته بوای ودا سے خلق په پیدا کیږي مخکې به تاسو ته داسې وي ودا سے خلق په پیدا کیږي چې هغه وا بیان به هغه به کمنو گمراه هي دای خبره به نه مانه قران به غلط به د خپل ځان نه بوله وضاحت او تفسیر کی وی الله دې داغې فتنې نه مونږ بچو ساتي پوه حالان کې د خلکو چې د چانه دی اړېدلو قران ولا پلاس کې ورکو هدا والا په خپل ځان نزدک قران ولا زنانو له لاس له ورکو چاغي به قران له لاس کوړل کفر به غنو ناری نو به هم پد غنلا ها قران به خو صرف او صرف پډولې پوه دې مليانو ته نور قران لر کو سپدلې دا پډولې کې په 10 کې ناس کو په 10 نه اي بلا جړاګانی کړي بدغه جړا کو 10 ټینګيږي ها دې بوله قران ور کړو نو دې ته نه قران د ډولې نه رو باسه ولې پغې کې خو دې ټول ورو ورته ناشته پوه لکه چې څنګه دا مند خويندې ناشته دي څه د پار ناشته دي دې پار ځان په پوهه مینه ولا پیدا کړل شوق ولا پیدا کو نا خلک وسمشتا پوه تا ته بوایي د خپل نیکونو دستور پرې نه دی دا نه پوهه خلک دي تا گمراه کی گمراه کی دی نه ستا ژرندې بند کړلا ستا د کفر او د شرک اډې روانې کړلې دا چې کم تجارت کو په جمعراتو باندې په سلوختو باندې په کلیزو باندې دا په کوم بانو باندې چرګانو او هغه په دونان خپل هغه دل پن کړلو وځي وزم دی وای ها دغه الیاس کاتونه مپرګ دی دا کوي خیراتونه مپرګ دی دا کوي او دلیل ور سره سره هیڅ دلیل ور سره نشته هاتو برهانکم ته ورته چې کوم خبره کې په دلیل لیکوا دلیل ور سره نشته ور سره نو قران شوی ته ورته کنه راشه تاسو ما انزل الله اج نازل کړی دی الله پاک دی وای بل نتبع ما الفنا علی ابانا بل کتابداري کومګه د هغه عقاید او نظریاتو چې مونږ دې مونږ پای باندې مشران زمونږه قران سوي اولو کان اباهم اگر جو مشران دي لاران او مشران لا یاکلون شیئا نه پوهې دل پس شید باندې دین نه ولا یتدون انا پس ملار باندې روانو ای غزال کا گواګ روان پاکی دکې پوه او دا پمن پټکی به چولیو د پټکی به عزت نه کوم دا خلکو چې کم نه د پټکو به عزت کولا پوه تومره به کم نه چونې باو کوچره مقتدی وسوت کو ورته راځي استاد پټکې د لوین په قران باندې خو باو وینځل کېدو نه پای باندې بد دومره شومیان خطې وي او کوچره کلاو به لکه د کاغذ په شان ته به کم نه د تعویز خلکو نه را جمع کړي اراغون کړي چې اک تعویز کلاوی نه ټول شلېږي نه چې دا پټکې به هم کلاو نه په ټول شلې دو ولې د عمرونو چې کم نه تړلې پټکې وو ها اولو کان آباهم اگر چې مشران دي لا یاکلون شیئا نه پوهې دل پس شید باندې ولایت دونو انو دي پس ملار باندې روان ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينهق بما لا يسمع الا دعاء ونداء اوس بده دې کې یو مسله بیانې مسله صدا ګور یو طرف ته کافر دي او بل طرف ته مسلمان دي مسلمان د قران تابع دی د دین او د شریعت تابع دی او کافر چې دی هغه د خپل مشرانو د خپل تابع دی نه د کافر مثال پشان د ګډ د بیزی دا پوه مالک ول आवाज ورکی هټشا پټشا اپل شا دی پلشا نو کو بعد دړه کیږي نو کو بس وې منی مې ورته کې روان شي کني بس ځان په غلي کی
نو په دې آیات کې څه ده رټنه ده توبې ده و بیان جهلهم او د کافرانو د مشرکانو جهالت په دې آیات کې بیانې یو خبره وره په دې آیات کې یو سوال هم دی تشبیه الکفرة مع الداعی وذلك لا يليق د کافرانو مثال په داعی سره پیش کو حال دا چې دا خو مناسب نه دی نو جواب په دې کې دوه احتمالات دي د معنی په لحاظ سره یو ومثل الذين كفروا في اتباع آبائهم مثال د آی کسانو چې مشرکان دي کافران دي او د خپل مشرانو مني وی د دې مثال کما سر الذي بهائم الذي وی مثال د دې پشان د ډنګرو اغه دی پشان د ډنګرو پشان د ګړو ویزو د غواګانو اغه دی چې آی کان دي اورینا پوشه ان البهائم غافلون عن الحقيقه صوت الراي کونډه د خپل مالک چې کوم د आवाज نه به خبره ده نه پويږي دې تک کرانګي کافر ده اغم غافل ده د حقیقت ایمان نه او د आवाज رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دیم په دې مثال کې حال بیان کړل دای پوښي او دای سوکته ودای الذين كفروا كحال الذي ينكم دای د کفر आवाज کون کې کفر تا وې د دغه سړي مثال پشان د هغه چا دی یسوتو چې आवाजونه لګي یا نه کو یسوتو چې आवाज لګي چاته لګي هغه چاته आवाज لګي چې نه اوري نه ویني الا دعاء مگر په چغو چغو باندې چې ورته आवाज چې په چغو چغو ورته نه تاسو ها ماته دا کانووري د پیره خان دي یا پیره په دې خان چې خلکو خپل چنګ خاطر د کونور سره خپل چنګ وکړي پوه اځما پیره پدی چې دې بیا وروسته تاسو کاله کې دا سیوي ها هغه ورته پلانې خبرې خان په خنداش پوه شي کنه نو دا کرانګي کافران دي الله سوي ومثل الذين مثال لای کسانو کفرو چې کفر کړي کما مثل الذي مثال دې پشان دا غچا یعنی کو چې आवाज کوي بما لا يسمع الا دعاء چې आवाज کوي حیوانات ته غړي بيزو خپل ہوتا هغه چاته لا يسمع چې هغه نه اوري الا دعاء وندا مگر بلنا چغا چغو چغو باندې چې ورته आवाज وکي سمون کان دي بوکمون ګونګیان دي امیر لاندې دي فهم لا یاکلون پس دي عقل نه لري وسوال پیداش وی کان دي اړاندې دي او ګونګیان دي حالان کې دا تشبیهات خو په نور سره ور کول شولا دا سبب قرآن ویلو چې ګوډان دي شلان دي او کوبرا وته دي دا پمن سرونه دي دا ولې نه وي چې کان دي ګونګیان دي وړاندې دي نو جواب کونو لون ګونګي د دې دریو سره د علم تعلق دی وقت د علم سره تعلق ته پورې دوی او سترګې د لیدلو سره تعلق دی په جواب باندې وینا سره تعلق دی نو وسړیا چې نه ته قرآن ویني نه قرآن اوري نه په قرآن باندې جبه چلے اوشه نو ته هم پشان دای غنو لاندو ګونګیانې چې دا کم په حقیقت کې نه تا هغه کې څه فرق دی او چې ته چلیږي چغيږي اوشه نو تا ته نه قرآن داوي چې ته چاړای او ته چې ویني ګوري حق ویني حق ګوري نو تا د قرآن چرم دانه چې تړوندي دا حق اوري دا د قرآن چرم دانه چې ته کونی اگر چې ته دی کونیا اگر چې ته دی ډوندیا اگر چې ته دی چاړایا او چې ته قرآن په بیانې دین په بیانې اور په ویني په ته کونو ډوند او چاړا نه اصلوره مې ورته سوي لا یاکلون دي دا بیا کله خلق پوه او چې تا کې دین دی قرآن دی اور دل کې ته به عقل نه به عقل هغه چې کم د قرآن خلاف دي ته د قرآن موافق ته عقلمند انسان نو خلق ولګي عقلمند ته وایي کم عقل نه پوهیږي دا پوهه چې دا خلق څه ته وایي نو کو دا پوهه دي ته وي چې دا اجره کې کم نن د کټ پیان مې ته د کشر کې نه او سر ته د مشر کې نه دا پوهه صرف دغه د پور راغله دا پوهه دی پور راغله دا چاملونه بسنګ جوړه مہار بسنګ جوړه پیدا بس دا پوهه نه مړه دا کسب دی دا هنر دی پوهه اصل هنر دی قرآن دی قرآن تکا ټول پوهه بدل الله درکې یا ایو الذین آمنو اے ایمان والو کلوا من طیبات خورئ تاسو د پاکیزو هغې نه ما رزقناکم چې ما درکړی تاسو ته واشکروا لله شکر ادا کړئ تاسو د الله ان کنتم ایاه تعبدون کچریه تاسو خاص د هغې عبادت کوونکي
انما حرم علیکم المیتہ. اوس په دې آیات کې محرمات بیانېږي. پوه وې خلکو چې څه کوي کنه نو ټیک کوي غلط م کوي، حلال خوري حرام م خوري. په حرامو کې یو دام دي. الله وی انما حرم علیکم المیتۃ، یقینا خامہ حرام کړم په تاسو باندې المیتۃ مرداره، والدماوینا ولحم الخنزیر اغوخه د خنزیر، وما اهل به لغیر الله، او هغه چې پورته شي په هغه باندې نوم د غیر الله ندام حرام. په دې آیات کې سلور اشیاء بیان کړل. الله مردار در باندې حرام ده، حلال شی او ساروی او غوا ګډه وا بيزوا پوجي چاړه ورته ونه رسیدله مردار شو. الله یې مې ولی داغي په وجود کې چې کوم وینه باقی پات شاغه زخر دي، داغي وجود کې هغه زخر خواره شو مړ بدی کې خراب بدی کې مې خورا. اوس به تاسو وایې کنه چې په موږ باندې بلا وخت خلکو خورولیا مردار نه چې د خرو مردارې را باندې مو خورولې سپي هم په دې خلکو باندې خورول ایو په مړه نشو. یو خدا دا چې هغه خوراک ته هغه ته نه رسیدل چې په کم باندې سړی مري. په کور کې چې کم دینو په غوخه یا کیلو نیم کیلو غوخه سړی ووس هغه بیا 3 ورځې کې یا 2 ورځې یا چې کم دین 2 ټیم دي کې نو پای کې پټي ملاو یا نه ملاو اوش نه پای باندې فنمري زما دا چې دام د الله پاک په ځان باندې احسان باندې پکاره چې مون حرام خورو مړ کېږي پینه. درېما دا چې ممکن ده چې د بعد نیکو په وجه باندې یا د بعد اسکار په وجه باندې د هغه وایرس جراثیم په باندې اثر نه کوي. پوه لکه زنانه دي هغه چې کلپه هغه کی اوړو او کلپه کې اچي یا چې کمنر په خانه کې واچي بسم الله وای ډېر نه وي خدا مشران وای دا مشران باقی دي الله دې تک شانتي باقی ساتي ډېر وخت پوري. زما کټوي تکینی بسم الله وای ممکن ده چې دا هغه بسم الله په وجه باندې د بعض خوراکونو مونږ ته هغه شر نه درا رسیدي. پوه شئ کني د حرام خپل اثر یي دا غي نقصانات شته نو الله یې مردار مخوره ودم وینه مخوره. په خوا به وینه خلکو سٹاک کولا وټو ته به واچولا یا به کنه کې خودلا سټله به جهالت حالان کې مو وینه حرام ده نقصان ده دمه مسبوحه چورتي کم چې د سلور رغون نه وځي. پوه شئ په شر سره وځي دا وینه نقصان ده. ولحم الخنزير وخد خنزير ځکه حرام ده چې خنزير په ذات خود پلیت دی نو داسې پلیت دی کنه چې ټول وجود یې پلیت دی ان تر دې چې یو وخت د هغه پلیت دی نه د خوراک پکار او چې څوک یې خوري کنه نو شکل ته تو ګوره تقریبا په ټول خنزير نه نسداسې نیم خنزير کاری. او شي د خنزير په شان داسې مخو کرا وتلې د خنزير په شان داسې چې کم نه سفر وګي د خنزير په شان کار او دلام د خنزير په شان د خنزيرانو ډېر بد خوونه دي او چې هغه خوونه په دغه خلکو کې راغلي الله دې موږ تاسو بلکې زمون نسلونه دي الله پاک دې حرامونه اوساتي. ها ولا مل خنزير وقد خنزير وما اهل به لغير الله او اج پورته پای باندې نن د غیر الله نوم په پورته شو او شي आवाज په او شو د غیر الله معنی یعنی د پلانې په نوم باندې ودا ساروي حلال هغه الله دا حرام دي مې خورا په دې باندې الله دا نوم نه علاوه د بل چا نوم هغه یاد کړی شوی دی. یا دې مطلب دا دی چې یعنی هر هغه مذبوحه چې ذبح کړی شولا د پاره د غیر الله نوم په د الله واغستی شو ولیکن د غیر الله د تعظیم د پاره ذبح شولا هغه خورا او حرام ده. یا اوهل رب صوت به لغیر الله ان لنظر غیر الله د غیر الله په نظر باندې یو شی ذبح شو مې خورا یا هغه کلمه چې پورته کړی شولا په نوم د غیر الله نو هغه حرام ده. आवाज پورته شو یو کلمه وا چې د غیر الله د پاره پورته شو. پوه شئ لکه مثال مشرکان به اولو هوبل زنده‌باد پوه شئ مسلمانان له आवाज ورکو بلن العزى لا عزى لكم زمون خو عزى بهشته تاسو عزى نشته. الله پیغمبر ورته سوي الله اعلانا واجل لنا المولى ولا مولى لكم الله اوجت وی دے زمون مولا شتا تاسو الله نشته دی پوش ګرځي در پدر خوري په سر باندې فمنه ذ تر غیر باین پس آسوک چې شو مجبورا نوې اغاز زیاتی کون کې ولا عادن انادت جوړون کې غیر باین ولا عادن کله معنی کې عالمانو یو معنی دا ده کنه چې عادت جوړون کې نوې تم
ولا عاد غیر باغ ولا عاد زیاتی کون کې نه وي عادت جوړون کې نه وي فلا اسم علی نشته په ګناه څه مطلب دی انسان د عاجز د هر قسم حالات پر راتلی شي ټیک شو وځي کم نه یو څلور قسم خوراکونه پراته دي مردار پراته ده وینه پراته ده خنزیر پروت دی ورسره چې کم نه د درگاه خيسته پراټه په شکل باندې ګوره خيسته یا چې کم نه پلاونه یا چې کم نه الواګانې پرتی دي طالب ته بدنه کم خوره الوا بخوره پراټه بخوره نه شریعت دا مردار وخوره دا چې کوم غوا کوم میخه کوم ګډه بيزا چې هغه پر سیدرم د خپل هم چې کم نه د پاسه شوی دا وې د دینه خوراکو کا ځان د مرګ نه بچ کا ځان مړ کوا اې د دریو نه ځان بچو ساته یا چې کم نه غوا نشتا ساروي نشتا وینه پراته د خنزیر پروت دی او د درگاه خوراکونه پراته دي وې دا وینه خورا خنزیر او د درگاه د خوراک نه ځان بچ خنزیر پروت دی او د درگاه خوراک پروت دانو سشتنه وی خنزیر نه خوراکو کا د درگاه د خوراک ورونه پوه وی سم نشتا او چې دینه درگاه خوراک ته دی بس ټیک ته غیر باغ ولا عادن عادت ما جوړوا او زیاتم ځان سره مکو یعنی دور مخورا بیا به کوم نه لګا د میخي په شانتي پرشيږي او دا غور غور رکی په او پوه کنه رکی به بیا مکوا ولا عادن او عادت ما جوړوا چې سارم لالن غرمه بیا لال چې غرمه لال بیا ما قبل لکه څنګه چې خلک دا دکی آی کری ته ځي کنه سار لال شي ما قام لال او زو پر د پراتی سو پکی کواله کې سو پکی چې کوم نه بس یو چله شروع کړ بابا نه چې تاسو ته تګو تفریح خیر دی اخو چې کوم نه پوهې ته هن غیر باغ ولاد غیر باغ ولاد وکذا مانس دکا غیر باغ ولاد اي من الاكراه او الجوع او شدت الفقر یو سړی دی هغه باندې جبر وکړي شو یا وګي دی یا هغه باندې لوګي چې کوم نه بالکل سخت دی راوستله نو غیر باغ غیر مستحل لها حلال به نه غاڼي وی خورا او حلال مګانا حرام ورته وای ولا عاد غیر مفترن فی طلب ما ابیح له داغینه به سیوا نه خوري چې تر سو پورې الله پاک تعالی مباح کړی دی چې کم در مباح دي اګه خورا داغینه سیوا مخورا بل معنا غیر باین ولاد غیر باین غیر مستلززین غیر مستلزز نبی چې کم نه لذت اغستون کوي ولا عاد غیر معتدین عن حد ضروره تجاوز بنه کې ته ضرورت حد نه سیوا غیر باین لا یاکل بدون الحاجه نبخوري اغیلرا بغیر د ضرورت ولا عاد لا يعود الی مره بعد اخرى بیا بولن راضی بیا بولن راضی غیر باین ولا عاد غیر آکل کثیرا ولا عاد لا یاتی بها الى البيت نبخوري غیر باین نبخوري اغیلرا ډیر او بل اورا ولا عاد انبر اوړي دا نه کور تا خپل بچولا پوښي ځان سره بر اوړي نه ښا غیر باین ولاد نبج کم نه هغه سکی نبا خون اغستون کې نبا عادت جوړون کې چې چا دا سوکړه خوراک ته نو کو فلا اسم علی نشته ګناه پا باندې ان الله غفور رحیم یقینا الله چې دین بون کې مهربان دی ان الذين يكتمون یقینا کسان چې پټوي ما انزل الله من الكتاب اج نازل کړی الله پاک د کتاب نه ويشترون به ثمنا قليلا او اخلي دی پاغه باندې دنیا لگا نہ اللہ وی اولائک ما یاکلون فی بطونهم الا النار دغه پریتان نہ اچوي دی په خېټو خپلو کې مگر ور الله په آیاتونو باندې پیسې دنیا ماله په دنیا باندې په دین باندې خوراک مکوي دین ذریعہ د دنیا د غټلو مگر زوا دنیا بدل الله درکی په دین باندې ځان له آخرت وګټه اسه نه چې ته ځان استاد جوړ کی مولوی صاحب جوړ کی او کله یو کرتله پوښوي او ورته چې علی شابه شو مروړې علی شابه درې مروړې کلی زروړې علی چې کمنو جمعراتي مو تیار نه کړلا علی د تختې الوا مو تیار نه کړلا لړمی الوا د لړمانان ته اوس غلوا پوښوي الله وی د یتیم مال له دا چې کم وفات شوه دی خو لاړو د دنه چې صفات جندا د اولاد دی د پکې وسشتنه او ته جاګه د کې ناستلې په چرګانو په ګډانو یې نه خوري نو زیاتې کې ظلم کې نه مکو دا ظلم نه الله ان الذين يكتمون یقینا کسان چې پټوي ما انزل الله من الكتاب اج نازل کړی الله پاک د کتاب نه ويشترون به ثمنا قليلا او ورکوي دی پای باندې دنیا لگا اولئک ما یاکلون فی بطونهم الا النار دا کسان نه چوي دی په خېټو خپلو کې مگر ور دی په خېټو کې ورچ خېټه کې ور واچو څنګه ور واچو دی خوراک خوړلې دی خور
وی الله حقیقت او انجام د دې چې کوم نه ور دي دومره ناکاره عمل وکړو چې الله د الله د رحمت نه لری شو ولا یکلمهم الله یوم القیامه خبرې بونه کې د دې سره الله پاک پروز د قیامت ولا یزکیم انا پاک دی لرا ولهم عذاب علیم او باید د پر عذاب درناک اولئک الذین اشتروا الضلاله دا چې کوم خلک گمراه شو کنه او دا کوم خلکو چې په دین باندې پیسې اغستې دي دا کوم خلکو چې دین هغه وګور د دنیا په غوړه کړله الله وی اشتروا الضلاله غوړه کړه گمراهی بی دیني غوړه کړه بالهدى په مقابله د هدایت کې ولا عذاب بالمغفره او عذابونه واغستل په مقابله د بخشش کې فما اصبرهم على النار پس کم یو شی دی چې صبر کې دلاره په ور باندې دا یو معنی شولخه دویمه معنی فما اصبرهم على النار سشی دی هغه چې صبر کړی دی دلاره په ور باندې دریمه معنی فما اصبرهم على النار پس نه دی صبر دی په ور دی په ور صبر نشي کولای ساده دي پوه چې کفر غوړه کو بي دیني غوړه کړل ایمان پرې خو ذالک بان الله دا عذابنا په دې سبب دي چې بان الله نزل الكتاب بالحق یقینا الله چې نازل کړی کتاب لره په حق سره وان الذين اختلفوا یقینا کسان چې اختلاف وکړو لفي شقاق بعید خامخا هغه به په بدبخته لری کې د حق نه هغه ډیر زیات لري دي د سنه د هدایت نه پس کی دي نو په بدبختو کې فی شقاقن ای فی مخالفت د دې په مخالفت کې بعیدن لری دي د حق نه بل معنا فی شقاقن ای فی جهلن د دې په جهالت کې بعیدن لری دي د یقین نه یقین سره حدیث تعلق ستاره نو لیس البر ان تولوا وجوها د دې نه چې کم نه سره درم حصے شروع کیږي دوه حصے هغه تکمیل تو رسیدلې د دوه حصو خلاصہ نه جوړ هغه تاسو ورید دا وقفه کو بیا باقي سبق پای ان شاء الله